ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. இந்த சூரத்தி அல் பக்கரா பதி அஹிரி ருக்கு கானோ கி சிவாத பில்குல் அஹிரி ருக்குனா பதி கி தம்மாலி முஅமலாத்து சரா தாலுக் லருன் கி மசாயில் தி பருன் சிக்கம ருக்கு தேரஷ்வா ப அகி கி உம் த இன்ஃபாக் ஃபி சபீலில்லாஹ் தர்கீப் فضیلت و آدابو پدے کے عمد انفاق فی سبیل اللہ دا اغی احکام دی چی دا مومن صفت دا دے چی دے با دا بدنی عبادات و ام پابندی او دا مالی عبادات و با ام پابندی اغا مالی عبادات و کی یو دے انفاق چھے مومن بخپ المال دا اللہ دا رضا پا خاطر باندے خرچ کئی نو دا اغی سلسلہ کی یو حکم دا دے چھے اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو انفقو خرچ اکی من طیبات ما کسبتم دا اغا پاکو سزنونا دا اغا پاکو مالونونا چتاسو گٹلی دی دا بقری پا اولنی رکو اولنی آیتونو کی دا انفاق مسئلہ ذکر شویوا چی مومن چی مال لگئی نو پا اغی کی بدری صفتونا ضروری یو با دا مال حلالی دا حرام مال صدقہ اللہ نہ قبلی دویم با پدے کی اخلاصی او دریم با دا شریعت مطابقی اولنی قید ذکر دلتم دے چی من طیباتی
دا اغا پاکیزو مالونونا دا پاکیزو چیزونونا چتاسو گٹلی لی پا تجارت باندی پا صنعت و پا حرپت باندی پا مزدوری باندی پا سمحنت و پا خواری باندی تاسو حاصل کری دی و گٹلیم دی نو دا اغین خرچو کئی نو دا خرچ پا بعضی صورتونو کے فرضی لکا زکاة یا دا بعضی اقارب و نفقا لکا دا خز مہر دا خز خرچا دا نابالغ بچو خرچا و بعض اوقاتو کی دا والدینو دا رشتدارانو خرچا دا فرض پا درجہ کی کلب دا انفاق او خرچ کول دا واجب پا درجہ کی لکا قربانی صدقۃ الفطر او کلب دا دا نفل پا درجہ کی لکا عام صدقی نو ٹولو تشامل دے که فرضی صدقه ده که وجوبی ده که نفلی ده خو پا اغی که شرط داده چه مال بپا کی حرام او گنده بنائی و مما اخرجنا لکم من الارض او خرچ اکی ده اغ پیداوارنا چه منگ را استلے ده استاسو ده پارا ده زمکینا چه ده زمکینا د فصل په شکل کې کم پیداوار راوته دي د باغونو د میوو په شکل کې کم پیداوار حاصل شوه دي د معادنو د کانونو په شکل کې کم پیداوار حاصل شوه دي د دفینو د خزانو په شکل کې کم پیداوار حاصل شوه دي ټول تدا لفظ شامل دي اگر کدا مصداق غالب ده دي اغه فصلونه وغلي دي او میوی دی خو الفاظ خو عام دی چه د زمکن انسان تا کم پیداوار حاصلی گی نو یا خو بده دی شکل د فصل او د باغی نو کم مالک کم زمیدار چه د زمکن فصل حاصل کو یای د باغ نام میوه حاصل اکڑا نو دا اغا پیداوار دے چی اخرجنا لکم من الارض دے نو پا دبان دے دے پیداوارنا سمخصوص برخا خرچ کول او صرف کول او خاص و مسارف و تور کول دا لازم دے چی اغیط دا شریعت پا اسطلاح کی عشر یا نصف عشر عشرون ویش لسمتا نو دا عشر مانا دا لسما او دا نصف عشر مانا دا شلما چه پا لسو کی نیمی نو پا شلو کی بیوی نو شلمی تا نصف عشر وی چلو اختمی تا ربع العشر وی نو که لسما دا که شلما دا خود ازمکی دا باغ پا شکل کی دا فصل پا شکل کی پا پیداوار کی اغور کول لازم دی کدا یو زمکی نا پکال کی فصل یو پیرا حاصل شو نو یو پیرا با عشر ورکول لازمی او کدا فصل دا زمکی نا دو پیری پکال کی حاصل شو نو دو پیری با عشر ورکول لازمی او کدا سی فصلو چی اغا پکال کی دری پیری حاصل شو نو خود دری پیری با تی عشر ورکول ضروری زکا دا زمکی دا پیداوار دا پارا کال تیرے دل ضروری ندی دا تجارت دا سامان دا پارا دا سروس پینو دا پارا دا سارو دا پارا دا زکاة دا فرضیت دا پارا شرط دے چھ کال با پی تیر شوی خود از مکی دا پیداوار دا پارا کال تیرے دل ضروری ندی پیداوار حاصل دل ضروری دی نو کدا پیداوار پا کال کی یو ظلم ملاوی گی او کدو ظلی او کدر ظلی خود لسم یا شلم بداغین ورکی احادیثو که دا فرق خوراغلے دے چکمی بارانیزم کی دی للمی چوتا منگوائیو فی ما سقط السماء والعیون نو دا فی ما سقط السماء بارانی او للمزم کی دی
یا اغز مکی دی چی پا قدرتی خوڑنو پا قدرتی چینو باندی غو بکیگی او کان عصرین یا پا حدیث کی دی چی دا نمناک زمکی دی او بوتا نزدی زمکی دی چی خود بخود او بجذب کئی او بخر تا حاجت نلری نو دا داس زمکو نا چی کم پیداوار حاصل شی چی یا پا بارانو بکی گی للم دا یا قدرتی خوڑ دا یا قدرتی چینا دا پاغی باندی او بکی گی یا اغا نمناک زمک دا او بخر تا حاجت نلری نو دا دغ زمکی نا چی کم پیداوار حاصل شو پاغی کی لسم ابرخ دا او پا حدیث کی دا دی چی کم پا اخانو باندی او پا نورو آلاتو باندی او بکی گی ما سقیا بن نزح و سوانی چی اغا پا اخانو باندی یا پا نورو آلاتو باندی او بکی گی لکنن زمانہ کی ارٹ دے ٹیوبویل دے پا اغی باندی او بکی گی نو پا اغی کی بیان نصف العشر دے شلم ابرخدا دا فرق خو پا حدیثو کی راغلے دے چی کم از مکا للم دا یا پا قدرتی خوڑنو چینو بکی گی دا غی پا پیداوار کی با مالکو لسم ابرخ ورکی چی کم از مکا اغا پا ارٹ باندیو بکی گی پا اخانو باندیو بکی گی یا نن زمانہ کی پا ٹیوبویل باندیو بکی گی پا انجنانو باندیو بکی گی نو اغی کی بیا شلم ابرخ دا نصف العشر دے پکی لکن ننم دیر ازمکی خلقو تا ٹیوبویلی لگوولی یا پا بجلی باندی یا پا سولر باندی یا پا انجنانو باندی اغو بکی نو پا اغی پیداوار کی بیا شلم ابرخ دا البت کم ازمکی چی پا سرکاری نہرونو باندی او بکی گی لکه دې مردان او پیخور او سوابی دا زمکی چه کمی آبی زمکی دی نهری زمکی دی نو دې حیثیت تا کم یو دی آیا دا دا بارانی او دا قدرتی خوڑنو دا چینو سر ملحقی دی او کنا دا دې نوازح و دا سوانی و دا دې ارتونو دا ٹیوبیلو دا زمکی سر ملحقی دی نو پا دے کی دا علماء دیوبند دو نقطہائی نظر دی دو قول دی پکی یو قول چی اگر راجح دے او غر دے نو اغدا دے چی کم نہری زمکی دی نو دا دینا حکومت چی کم ٹیکس اخلی نو دا دا ابو قیمت ندے دا ٹیوبویل پشانتا او دا انجنانو دا ارٹ پشانتا بلکہ دا پا زمیدارانو باندے دا انتظاماتو دا پارا حکومت یو ٹیکس مقرر کردے دے نو دا حکومت دا ٹیکسونو دا وجنا زکاة او عشر باندے چا اثر نپریوزی لہذا دا آغی تحقیق او نقطہ نظر دا دے چکم ازمکو باندے حکومت مالیہ اخلی نو پا اغی کے ام لسم ابرخ دا پا عشر کے پا زکاة کے شلم اندا بلکہ لسم ادا زکا چی دا دا حکومت دا انتظاماتو ٹکس دے دا دا ابو قیمت ندے دویم قول دا علماء دیوبن اغدا دے چی پا دی مالیہ کی یو خاص مد دے چی اغی تا آبیانا وطوئی او دغا آبیانا سرکار دا دی زمیدارانونا دا ابو قیمت اصولی چی دا پکال کی دا خپل فصلو بکڑے دے نو دا آبیانا پا دی مالیہ کی دنن یو مد دے چی مثلا مالیہ دیر دا نو آبیانا با پاغی کی یو مخصوص قیمتی لکتا دا بجلے بل ورکے نو پا دی بل کی با پتا پسی جنرل سیل ٹیکسو او ٹی وی فیس وغیرہ دا با پا اغی کی او مخصوص مقداری چہ داستان او اصولی کی دا دا بجلے قیمت نہ دے
نو ام دغسی پا دے مالیہ کے یو مخصوص مد دے پا اغرسید کے باقیدہ لکلی آبیانا چدا دا دے ابو قیمت حکومت اصول کڑے دے نو دا ابو دے زمیدار تا پا پیسو ورکڑے شوی دی لہذا پا دے پیداوار کے بیا شلم دا لسم پکن دا دا دو قول دی پکی نو راجح قول خود دا مخکنے دے چی پا دے کی لسم دا لیکن ترسو پوری چی دا غاڑی دا خلاص دو خبر دا نو امید دے چی پا دے شلم باندے با ام دا غاڑ خلاص شی زکا پا دے مالیہ کی دا آبیانی یو مت شتا دے خو احتیاط پا دے کے دے چی لسم تے ورکڑش یو خبر شو دویم خبره د زمکو د پیداوار په باره کې دا ده چې قرآن وی مما اخرجنا لکم من الارض چې کم پیداوار تاسو له موږ د زمکې نه درکړی دی نو عشر به د هغې نه ورکې اخرجنا چې موږ راایستلی دی معلومیږي چې د دې حاصل شده پیداوار نه به څه شی کمی نه د مجموعې نه تا ٹول نبا عشر ورکے یا پبل آیت کی چوائی چو آتو حقه یوم حسوادی دا دے فصل حق ورکا دا لو کولو پا ورز باندے نو تا تا چی دا دے زمکنا دا پیداوار دا حاصل ولو پا ورز سمر مقدار میں لو دے نو عشر بداغین ورکے زمن پا دے عرف کی د دینه بعضی سیزونه خلق لری کوي حالانکه لری کول دا غی نه دی پکار مثلا یو زمیدار دی او نن زما نن سبا کې د غنمو د لونو سیزن دی نو موږ به مثالم د لونو واخلو ځا چې مثلا یو زمیدار دی هغه ته سل من غنم د ځمکې د پیداوار نه حاصل شو په پټی کې خود چې کم لوګری راوستیو یا کم مشین راوستیو نو هغې سره خبره داسې کړې وه چې په دې کې به لسمه برخه زه تاله درکوم خو ته یې راله ورې به نو چې سل ګېډۍ پکې شوې وي نو یو لس ګېډۍ ته نه هغه لوګری اوچتې کړې نو پاتې شوې نوې تریشر ہے ولا راوستو چه تمال دا تریشر کا اگوے لسم ابرخ و خوبت ازا اخلما نو لسم ابرخ تی اغنور واغستا نو کد دی سڑی پا دے پٹی کی سلمن غنم کی دل نو پا دے سلمن غنمو کی لسمن غنم لوگر وڑی دی لسمن غنم تین وڑی دی دے تریشر والا نو دے چه عشر ورکی دے با دا اتیاو منو نو ورکی دتا اللہ پا پٹی کی اتیا منو نو پیدا کری اخرجنا لکم من الارضی او یوم حسوادی ہی دا پیداوار سل منو دے اتیا منو ندے دے با عشر دا سلو منو ورکی دا چه کم لوگری وڑی دی دا کم تریشر والا وڑی دی دا با تے لرکی نا دا با پخپل مجموعی پیداوار کے عصابی او دا ٹول نبا عشر ورکی زکر دا پیداوار دا ٹول دے دا پیداوار ما بقیہ ندے اسی من دا پیداوار ندے پیداوار دا سلم ندے پو قہاو چی لکلی دی چی مؤونت بت نمنہا کئی مؤونت بت نمنہا کئی نو دا لسمن چی دا لوگری لورکڑی دی دے دا ریبلو دا مؤونت نزان بچ کرے دے دا ریبلو دا کڑاو نزان بچ کرے دے دا چی تریشر والے ورکڑی دی دا دا غوبل کولو دا ٹکولو دا ریجولو دا کڑاو نے پیزان بچ کرے دے دا با تیلری کئی نا بلکہ دا ٹول نا بور کئی یا نن زمانہ کی چی کم پیداوارو نا اغمانڈے تزی مثلا گنی دی نو اغمیل تلاڑ شی او سبزیانی دی نو اغا سبزی منڈے تا لاری شی او میوی دی نو اغا فروٹ منڈے تا لاری شی نو پدے باندے دا کرائے پیسے را شی
منډه ته د وړو د پاره د کرایه پیسې پیرش الته کې دا غ منډه والا چې کما کرایه ده کم دا غ اړت ده کم دا غ کټوتی ده ناغم پکې وکی چې مثلا د لسو زرو روپو سبزی یا میوه اوړه ده نو په هغه لسو زرو کې مثلا د زر روپۍ ورکړه کرایه او داسې یووات نه هزاره هغه داسې اخوا دیخوا خرد برد کې هغه منشیانو هغه اړتیانو هغه منډۍ والا هغه ته نه ګډې وړې شوې نو ده ته میلاو شوې مثلا په یو لاکو کې ده ته میلاو شوې 90,000 پاک پرچی ده ته میلاو شوه 90,000 نو دی به د 90,000 عشر نه ورکوي دا کمې لس زره چې ټې کمې شوي دي نو د هغې عشر به هم ورسره ورکوي ځکه په ده باندې عشر په پټي کې ورکول ضروري و منډۍ ته وړل هلته کې خرڅول دا اضافي څیزونه دي دا به د هغې نه کټ کوي نه مما اخرجنا لکم من الارض او یوم حصاده آتوا حقه یوم حصاده هغه به تینه لري کوي دریمه خبره د ځمکه د پیداوار په باره کې دا ده چې آیا د ځمکه د پیداوار د پاره که غله ده که میوه ده نو څه نصاب ولا شته که نشته نو په دې خو اتفاق دی چې د باقي ټولو اموالو د زکات د پاره نصاب شته د سرو زرو د پاره خپل نصاب دی شل مثقاله او یو مثقال سلور نیمه ماسه دی نو اغینا نوه ماسه جوړیږي او د نوه ماسو نه ونی می تولی جوړیږي نو د سرو زرو نصاب خو ونی می تولی دی د سپینو زرو نصاب دی 15 اوقیه یا 200 درهما یو اوقیه 30 درهما نو اغه 200 درهما چې د سپینو زرو نصاب دی او نن زمانہ کې دا کم کرنسی نوٹو ندی نو دا دا دی سرو زرو دا سپینو زرو قائم مقام سیز دے دیتا سمن عرفی و توئی پا شریعت کے دیتا سمن عرفی وئی او دی سرو سپینو تا سمن خلقی وئی نو دا سمن عرفی چی دا سپینو زرو سمر مقدار دے اقمر قیمت دا دی پاکستانی نوٹو نو نساب دے نو دا اغا سپینو زرو نا چه 200 درهم ای یو درهم دے درے ماسی او ایک صحیح ایک بٹا پانچ رتی درے ماسی ایک صحیح ایک بٹا پانچ رتی نو چه کالکولیشن پا آگے ہوکی او حساب کتاب والا ہوکی نو دا 200 درهمو نا جوڑے گی 52 تولی 52 تولی پدر حساب چې درې ماسی ایک صحیح ایک بٹا پانچ رتی دا یو درهم دے نو چې ضرب ولا پخپلم ورکی نو دا غینه جوړیږي 52 تولی 25 نیمه تولی نو دا د سپینو زرو نصاب دے یا چې دا غی په بازار کې کم قیمت جوړیږي نن زمانہ کې د دې 52 تولی چاندی چې په بازار کې نن سبا کم قیمت جوړیږي نو دغه د نقدو پیسو د پاره د سامان تجارت د پاره د هغې د پاره نصاب دی هغه نرخونه بازار کې کمیږي او زیاتیږي چې مثلا کله په 800 روپۍ تولئ او کله په 900 روپۍ تولئ او کله په 850 وي نو هغه 52 کې به ول ضرب ورکړي چې څه ته جوړېدو که 30,000 وي او که 50,000 وي او که 45,000 وي خو چې څومره قیمت ته جوړېدو دا د پاکستانی نوټونو د پاره به نصابي د اوخانو د پاره نصاب دی 50 د غواګانو د پاره نصاب دی 30 د ګډو بیزو د پاره نصاب دی 40 په دې نصابونو کې خو اتفاق دی لیکن د پټي د پیداوار او د باغ د پیداوار د پاره نصاب ضروری دی که ضروری نه دی نہ دے کے اتفاق نہ دے پدے کے اختلاف دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اغد دے آیتنا چھ مما اخرجنا لکم من الارض کے دا ما عام دے او فی ما سقط السماء والعیون
او كان عصريا العشر فاغيكي ما سقط السماء والعيون عام دي. لهذا دا امام ابو حنيفة نقطة نظر او دا غو تحقيق دا دي چه دا زمكي او دا باغ دا پیداوار دا پانا نساب نشتا كستا پا پتكي لس من غنم کیگی او کلس دڑائی کیگی او کلس سیر کیگی او کلس پاو کیگی او کلس چٹاکی کیگی خدا لسم ابرخبت بعشر کے ورکے نساب ولا ضروری نہ دے لسم ابرخبت ورکے نساب ولا نشتا او احتیاطی قول او احتیاطی رائی اغم دقا دا پدې کې د غریب فیدم دا او د مالکم پکې فیدا دا مالک ته ثواب ملو شي او د غریب پکې پیدا دا هغه ته بس پیداوار او فصل او غله ملو شي لیکن بل طرف ته پنځه واړه امامان وای امام شافعی امام مالک امام احمد قاضی ابو یوسف امام محمد چې د امام ابو حنیفه دا دوه شاګردان دي دا پنځوال امامان پدې متفق دي چې څنګه د باقی قسمونو د پارا نصاب شته دي نو د ځمکې د پیداوار کا پسند دی او کو میوه ده دا غي د پارم نصاب شته او د بخاری شریف د هغه حدیث نه استدلال کوي چې پاغي کې خمسه اوسق راغله ده چې لیس فی ما دون خمسه اوسق اوسق من التمر صدقتن چې د پنځو وسقو نه کمی نو په دغه کجورو کې عشر نشته صدقه پکې نشته یو روایت کې صدقتن دی په بل کې عشرن دی نشته پکې او یو وسق دا د عربو اصطلاح وه چې شپېته سواعو ته به هغې یو وسق وایو شپېته سواعه دې ته به یو وسق وایو لکه زمنګ پښتو کې موږ درزن او سیکړه او دسته وغیرہ دا نمونه موږ یې خو دي نو چې څوک درزن درجن یا درزن یاد کی نو موږ ته پته چې دا څو سیزونه یاد دی یا دسته یاد کی نو موږ ته پته چې دا څو سیزونه یاد دی سیکړه یاد کی پته چې دا څو سیزونه یاد دی نو چې وسق به هغه یاد کو نو وته به پته وه چې دا وسق څومره مقدار دی نو یو وسق به شپېته سواع او په دغه حدیث کې راغلی دي چې پنځه وسقه نو ساټ له په پنځ کې ضرب ورکړه درې سوه سواع چې د کم پیداوار مقدار وي نو عشر پکې شته او چې د درې سوه سواع نه کمی نو بیا پکې عشر نشته نو کدا یو سواع پوره دړی ساده نو بیا خو به ترازی د دې درې سوه سواعو نه به جوړیږي دیرش منا خو سواع خو پوره دړی نه ده کم دی درې نیم سیره دی سواع پوره دړی نه ده درې نیم سیره دی نو د هغه درې نیمو سیرو په حساب باندې د دې نه به جوړیږي چھبیس من او ساڑھے بارہ سیر ساڑھے بارہ کلو چھبیس من او ساڑھے بارہ کلو چھ دا دین پیداوار کمو نو عشر پکی نشتا او چھ دیتا ارسید نشتا پکی چھ کم سیزونا تللے کی گی پیمانا کی گی نو اغا دغا مقدار دے او چھ نا پیمانا کی گی لکا گنے یا مالوچ نو بیا دا اغی قیمت چھ دغی تا ارسی گنی خو خیر نن سبا تللے کی گی په مل کې غنی ته للی کیږي او په غاڼه کې ګوړه ته للی کیږي نو خو ته للی کیږي دا 25 من د بیا خبره رسی نو دا پنځه واړه امامان وایي چې د دین پیداوار کمی نو عشر پکې نشتا او چې دې ته ورسی بیا پکې شته دی به هر حال احتیاط قول د امام ابو حنیفه دی او تر سوچ د دلایل تقاضا ده نو د دلایل پر باندې د جمهور قول قوی او مضبوط دی نور احتیاط د مالک د پاره هم پدې کې دی او د غریب د پاره هم پدې کې دی چې کوم قول د امام ابو حنیفه رحمه الله دی
د ځمکه بل پیداوار هغه معادن دي قانونا هغه سيزونه چې خلقن الله پاک په ځمکه کې پیدا کړی دي ځمکه چې الله پیدا کوله دا شی نه پکې پیدا کړی دي کاغذ نظر دي سپین زر دي وسپنه ده دغه رنگي زمرد دي او مختلف قیمتي سيزونه دي نو کدا یو انسان ته د ځمکې نه حاصل شو نو پینځم برخه هغه با اسلامي بیت المال لور کوي یا که اسلامي بیت المال نه وي نو بیا به غریبانانو مسلمانانو لور کوي مسلمانانو له بیا ور کوي چې کوم مسافر دي یتیمانان دي مسکینان دي هغه له بیا ور کوي پینځم برخه او څلور برخه دې دې دي چ کم کاند مندل دے کم معادن د مندل دی نو سلور برخه بده پخپل واخلی پنځم بده د خمس چ کم مصارف دی مسکینان دی یتیمانان دی مسافر دی اغیل بور کئی دریم قسم د زمکه نام ما حاصلا او حاصل شوده شه اغه خزانی دی چ پدې زمکه کې چا خزانه خخه کړي وا اغا خزانه ده تمیلو شوا نو اغی تا کنز وی او امام شافعی و تا در رکاز دا لفظ هم شامل وی دا موتا وی خو احنا پوی رکاز عام ده کنز خاص ده نو اغا خزانه پا دو قسم ده کچه دا سه نخه پی موجود و دا خزانه چرت مسلمان دفن کرده ده مثلا غدس سکی وی چې په هغه باندې د قران آیت لیکلو یا په چرته حدیث لیکلو یا په څه تاریخ لیکلو یا مثلا پاغي لیکلو چې اسلامي جمهوریت پاکستان نو معلومه کیږي چې پاکستانی قخه کړی دا یا د 1947 نه را پدې خو تاریخو په نو معلومه کیږي چې دا د 47 نه مخکنه نه ده د وروسته چرته مسلمان قخه کړی دا نو کو پدې باندې دا نخ موجود ای چې دا د فینا د مسلمان د لاس دا نو بیا د دې حکم د لوقتی او د مندلې شی وسیز دی او د مندلې شی وسیز حکم دای چې دا مالک ترسه دا مالک ترسه بیا چې دا زمکه د چانه اغسته و اغته ورسوا چې هغه د چانه اغسته و اغته به ورسی مالک اول ته به رسې چې دا چا خخه کړی دا او کنا دا دفینا دا جاہلیت معلومه دا مثلا پا پاکستان کی دغه سے خزانہ بیا موندا او پاغی دا 1947 نا مخکنے تاریخ لکلیو یا پاغی باندے دا ہندوانو دا کتابونو سا مقولہ لکلیو یا پاغی باندے سا دا بود شکلو نو معلومی گی چه دا دا مسلمان دا لاس دفینا ندا دا چا کافر خخ کرده دا نو دا غی حکم دا غنیمت پشان دے چه سلور حصے دا دا خزانے مندن کی دی او پینزم ابرخا اغب ورکی دے غریبانان و مسکینانو تا چه کم مسارف دا خومستی دا دزمک نحاصل شدہ دریم قسم سز دے چه اغد دا دفینا نو اللہ دا ہر یو پبارک حکم کئی چھ وَمِمَّا اخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ او دا اغسنا چھ منگ را استلی دستاسو دا پار دا زمکنا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ او ارادہ مکوئی دا خراب مالو نو خبیث یو دا دے چھ حرامی او دویم خبیث دا دے چھ حرام خو ندے خو بیکار دے حرام ندے خو بیکار دے انتہائی خراب شوئے مال دے چھ مثلا د پیسو زکات ورکه نو د شي نوټونه ورکه چې هغه یو دکاندار هم نالي د غنم او عشر ورکه نو چرته پر اوسکنی او سپګو وهلی تش غنم ورکه او هغه نوی تازه او ډک او پټلی غنم هغه ځان ته پاتې کی داسې مکوا چې په عشر کې ورکه نو پر اوسکنی ورکه خو هغه پر اوسکنی چې هغه سپګو وهلی دي هغه خراب شوی دي هغه چرته باران وهلی نو هغه ورکی او دا تازه او کوټلی او ډک غنم ځان ته پاتې کې دا سم کو ها کاغه خراب شي وی نه بیا خو خیر دی خو که سلک د دینه کمزوري بیا غمو ورکو
نم اراده مکوئی د خراب مال من تنفقونا د اغینه چتا سو خرج کوئی ولستم او نه تاسو باخذیه اغستن کی د دغه مال کستا پچا حقی نو پخپل حق کې دغه مال تینا اغستن کې نه الا ان تغمدو فیه سوا د دینا چتا سسترګې پټې کوي د دې په اغستلو کې چشم پوشیو کوي او اسی سترګې په پټې کې چې زه د نا اغستونه خو دا خدي خیر دی د نشنه خو خدي وا به اخلما د نشنه خو خدي کنه ښه شی خو نه دی خو اوس قرض مې ډوبېږي نو زه دا به پکې والم نو داسې مال الله له مه ورکوه داسې د الله په نوم مه لګوه واعلمو پوه شی ان الله غنیون چې بے شک الله بے حاجت دے ستاسو د مالونو نه حمید لایق د صفتونو دے الشیطان یعدکم الفقر بیا فرمائی چې شیطان بتا د انفاق په باره کې د غربت نه یری چې ته چې دا دومره مال په زکات کې ورکې دا دومره مال په عشر کې ورکې نو ته د دې حساب ولګوه په دې خو چې ته د کال دا خپل ټول زکاتونه راغون کې نو په دې خو یو کارخانه جوړیږي نو دا ولې اسې غریبانانو له ورکې راشه په دې به بله کارخانه ولګې نو دا قسمه قسم وسوسې به درته اچوي نو شیطان یعدکم الفقر یری تاسو د غربتنا یعدو دې ځای کې د وعید نه دی او وعید یرولو ته وایي ویأمرکم او حکم کوي تاسو ته بالفحشاء د بے حیائی حکم بے حیائی په دې ځای کې ته مراد بخل دی بخل ولې بے حیائی ده بخل ولې بے حیائی ده چې ته یو سړی له مثلا پیسې ورکې وته وې دا څلوېښت روپۍ دستا شوې بیا وته وې چې یاره مانه خو بټوه کور پاتې شوې ده او جب کې مې نورې پیسې نشته خو دې څلوېښتو روپو کې دې ماشوم له یو روپۍ ورکه هغه وایي نه دا زما پیسې دي یو روپۍ هم نه ورکوم ستا به د هغه په باره کې څه احساسات دي څه جذبات دي چې دا خو ډېر بے حیا دی ما ولې څلوېښت ورکړې او اوس زما په وینا باندې دې ماشوم له یو روپۍ تینه ورکوي دقه سے بے حیائی دا دو بخل دا چې الله پاک مال ورکړی دی او بیا وته وایي وایي هر ورځ نه کال پس پکې څلوېښتمه ورکه زما د غریبانانو بندگانو لا او د هغه څلوېښتمه هم نه ورکوي نو بے حیا نه دی چې ورکړی ولا ټول الله دی او دی په کال کې یو پیره څلوېښتمه هم نه ورکوي نو دلته بخل ته بے حیائی ویلې ده والله یعدکم الله وعده کوي تاسو را دې ځای کې یعدو د وعید نه نه دی د عدتون او د میعاد مصدر نه ماخوذ دی والله یعدکم الله وعده کوي تاسو را مغفرتن د بخنې منه د خپل طرفه وفضلا او د مهربانۍ والله واسع علیم الله فراخ رحمت والا دی پوهیدونکی دی په هر څه باندې یؤتی الحکمت ورکی علم د قرآن ورکی علم د شریعت حکمت خدا نشمندی ته وی خو ابن کثیر د عبد الله ابن عباس قول نقل کئ چې المعرفت بالقران د قران فقاهت د قران علم او حضرت مجاهد وی العلم والفقه والقران العلم والفقه والقران علم د دین فقاهت مهارت د قران دغه حکمت دی خو اغا علم او اغا مهارت یادی چه عمل ورسی چه عمل ورسری امام نصفی پا تفسیر مدارک کی ویلی دی چه الحکیم عند اللہ هو العالم العامل الحکیم عند اللہ هو العالم العامل دا اللہ پا نسبان دی حکیم اغا دے چه عالم دے خو با عمل عالم دے بے عمل نا بے عمل خو بیا علماء سودی چه عمل پہ کون کے دے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ مرفوع حدیث نقل کرے دے چه رأس الحکمت مخافت اللہ چه نبی علیہ السلام فرمائی چه دا دانشمندی بنیاد خدا اللہ یرد چه دا چا پزلک دا اللہ یرد دے دانشور دے دے حکیم دے دسر حکمت دے او چه دا اللہ یرد اسر نئی نو بیا حکیم نہ دے بیا حکمت نہ دے
يؤتي الحكمة ورقي علم دا قرآن ورقي علم دا شريعت اغا چاتا چه ارادو کی ومن يؤتي الحكمة اغا چوك چه ورقشو اغا تا علم دا شريعت فقد اوتي خيرا كثيرا بشك ورقشو دا تا دير لوي خير دير لوي غروالي دير فيدا وما يذكر الا اولو الالباب او نصيحت نقبلي مگر دا عقل نخاوندان دا حکمت نا مراد یا علم دے یا دا اللہ یرد یا عمل دے پا شریعت باندے یا علم دا فقہ و دا شریعت دے زمون کلا کلا دا قرآن کریم پا بعض آیاتو کی غیر شعوری او غیر محسوس انداز کی لگیائی تحریفات پکی کی گی زمون پا دے معاشرہ کی مسلمان پکی لگیا دے تحریف پکی کی لکہ زمان پا سکولونو کی پا کالجونو کی یو حدیث لکلی چھ طلب العلم فریضتن علا کل مسلمن دا مسلمتن ٹکے وصر پا حدیث کی نشتا اگر کپا مانا کے مراد دے خوبا لفظ کی نشتا او مانا کے دوارا مراد دے مسلمان سڑے او مسلمان خز دوارا مراد دی خوبا حدیث کے الفاظ دا مسلمن لی مسلمتن وصر نہ دے چھے طلب العلم فریضتن علا کل مسلمن چھے پا ہر مسلمان نارینا زنانا باندے طلب دا علم پرز دے تو مانا کہ سڑے خزد وڑا دی خل لفظ چھے دے صرف دا مسلمن راغلے دے ناغا زمان پا سکولونو کی اولی کلیشی کالیجز کی یونیورسٹو کے باغی کی اولی کلیشی تو چھے سوکو تا گوری نو اغا فوراً ذہن تا بدا مانا انتقال کی گی چھے دا پا دے عصری ادارو کی چھے کم علم دے نو دا پا ہر مسلمان گنی پرز دے نو چھے پا ہر مسلمان باندے دا عصری علوم و دا ادارو علم پرزی نو بیا خدا امیان خلق گناہی کبیرہ کے مبتلا دی زکر چھے دے خدا عصری علوم ندی حاصل کری سکولن آغی ندی ویلی نو گناہی کبیرے کڑی دا فرز پر خیدے زکر چھے دا پا پرزو حالان کی دا رسول اللہ پا حدیث کی تحریف دے دغا عصری علوم پا اسلام کے حاصل اول جائز دی یواز جائز نہیں دی بلکہ ترغیب دے دا آگے چھے دا ضروری دی دینا ڈاکٹران جوڑی گی انجینئران جوڑی گی ماہرین جوڑی گی سائنسدانان جوڑی گی دغا ادارو نا دا آگے موضوع دا آگے ادارو آگا پا خپل زیبان دے اہمیت لری خود دغا علم اللہ و رسول فرض کرے نہ دے داغا اے بی سیز دا کولو سینس دا کولو ریاضیز دا کولو دا اللہ و رسول فرض کری ندی خود سر پہ جائز دی او دا انسانانو ضرورت دے نو پکار دے دانا چا اسلام داغی سا حوصل افزائی نہ کئی حوصل افزائی کئی او پا اسلامی حکومت او پا اسلامی نظام کی عصری اداری با نور ام پا عالی نن زمانہ کی دا عمر پا عالی ندی اگر کدے ادارو والا خوب مدرسو باندے اعتراضات کی چدے کہ عصری علوم نشتا او ددین سائنسدانان نہ تیاری گی انجینئران نہ تیاری گی استاد اسکول نہ کم عالم و مفتی تیار شوے دے خود اسکول جدا موضوع دا او ددینی مدرسی جدا موضوع دا دلتا علماء تیاری گی التا ڈاکٹران او استازان او سائنسدانان او دا تیاری گی او چستاد تعلیم کم نظام دے دا دینی مدرسی نظام تعلیم دا اغین ہزارہا درجے بہتر دے جستا پس کننو کہ سمرا نقل کی گی سمرا ناجائز کیسو نا پاغی کی گی سٹوڈنٹان پاغی کے پاس کی گی دا چاہ حقو نا پاکے وحلے کی گی پا دینی مدرسی پا امتحاناتو کی دا دے تصورم نشکولے دا دینی مدارسو پا امتحاناتو کی دا دے تصورم نشکولے استاز با بالکل یو دینی مدرسہ کی پا امتحانی حال کے بالکل فری ہینڈ نقل خلق تپری دی چشا بھئی کتاب راوالے ہو لکھئی تینا بخاری راوالے ہو پرچت حل کوا مسلم راوالے ہو پرچت حل کوا سوال نہ پیدا کی گی چی استاز دیدہ و دانستا قصدن عمدن چاہتا نقل پا کپری دی او یا پا پیسو بانے سوک پاس کی پا دے بوڑنوں کی پیل کی گی مو پاس کی گی مو زمان دا مدرسے پا اندرونی امتحان کے پیل کی گی مو پاس کی گی مو خدا تصور پا گنشتا کہ پا سپارش پا پاس چی یا پا پیسو پا پاس چی
او په سکولونو کې څومره کیسونه دي پکار دي چې صدقه ثابت کړی شي چې او په سکولونو کې په پیسو پاس کیږي کنه پاس کیږي په سفارش پاس کیږي کنه پاس کیږي نقلونه په حالونو کې په بیا غسته کیږي کنه غسته کیږي حالونه په بیا خرسيږي کنه خرسيږي او بیا مو چې نه نظام تعلیم من بهتر که خدا مدرسو والا نمگڑے دے نہ بہتر کڑے دے نہ دے اجتے زرزل بہتر کی دا مدرسو نظام تعلیم و امتحانی نظام تے نشے رسولے بیام سرد دین حدیث رو وسائل ام دمرا نشتا خو بیام مغا بہتر دے نو خلق دا پاہمی باچ دا گنی حکمت دا یادی دا طلب العلم فریضتن دا علم با یادی چا پخپل سکول بانی لکلی يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وداخل القرآن الشريف آيات دي نوچ سوك سادة مسلمان دا غي ترجمه تا وگوري ناغب و إخاء دا سكول خو چه چاوائي نو داخل الله ويلي دي چه دا خيري كثير دي نو سكول چه چاوائي و دير خواله دي خو قرآن کی تحريب مكا و قرآن و تا خيري كثير نده ويلي یا زمان دا اقرا سکولون و مالکان اغی پا خبر سکول بانی اولی کی چه اقرا بسم ربک اللذی خلق نو ٹک دا پا غار حیرہ بانی لکلے شوی دی خو پا غار حیرہ دا دی دا پارا ندی لکلے شوی چه دیزے کدان دست دا کولے کی گی بلکہ دا دی دا پارا لکلے شوی دی چه دلتا دا رنبانی آیتون نازلو خو تخبے پا خبر سکول لکی دا دی دا پارا چه سوک رازی ناغو ایدا دا قرآن پا دے آیت عمل کئی دا سکول والا دا چه دا آیت لکلے دے کنا نا دے دا قرآن پا دے آیت بانے عمل کئی لگیا دے او دی سکول کے گنی دا پڑاوی گی نا دا خود قرآن پا آیت کی تحریف کئی لگیا ہے دا قرآن آیت مطلب خدا نو چه تا سکول لنم کئی دا اقرا او ثابت ہے کہ دا قرآن دا آیت نا دا خود قرآن پا آیت کی دے تحریف ہوگو نو دا حکمتنا مراد علم دین دے فقاحت دے دا اللہ یردہ معرفت دا قرآن دے وما یذکرو نصیحتنا قبل الا اولو الالباب مگر دا عقل خاوندان وما انفقتم اغچ خرچ کا ویتاسو من نفقتن دس خرچنا او نظرتم یا منخت کڑی ویتاسو من نظر انس منخت فإن اللہ یعلمو بے شک اللہ پوئیگی پاغی باندے وما استا پنیتم پوئیگی استا دا صدقی پا اہمیتم پوئیگی وما للظالمين او نبيد ظالمانو دپار من انصار حسوب د مددګارانو نا ان تبدو الصدقات کتا سخکار کوي صدقي فنعم ما هي نو دا خکار کول ډېر غور دي چې صدقه خکار ورکه نو دا خکار ورکول هم غور دي وان تخفوها او کتا سو پټ او ساتي دا صدقي وتؤتوها الفقراء او ورکه غریبانانو لا فهو خير لكم ندا خدير غرد استاسو دپارا خير اسم تبزيل دے مداغی مطابق ترجمه میں توقڑا چه دا خدير غرد استاسو دپارا دا قرآن دا آیت ندا ثابتے گی چه صدق پخکارا ورکولم خشے دے خو پپٹا ورکول دیر زیاد غردی خو کم صدق پخکارا ورکول خشے دے چه کم صدق در باندے فرض دا لکا زکاة اغا پخکارا ورکے پا دے شرط چی ریاکاری او دکلاوہ و نمود او سمعت پکی نئی دکلاوہ ریاکاری سمعت او شہرت دا پکی نئی نبیہ پرزی زکاة خکارا ورکا والغور دی زکا دا نورو دا ترغیبم سبب دے او دا تحمت نا دا بچکے دو سبب ام دے دا ترغیب سبب دا دے چی بل سڑے بام پکر شی چی تگور دا سڑے پرزی زکاة ورکی نو دا پشان مالدار خوزم یما نو زیولی نورکوم نو ستا دا اخکار زکاة ورکول دا اغا ترغیب شو او کسوک دا بدگمانی کئی چه دا سڑے دمر مالدار دے و تگور زکاةم نورکی نو چه اغا دے پا زکاة ورکول اوی نی نو دا تحمت پتے خود بخود لری شی بیا پا پیدا الزام نلگی چه دے خو زکاة خور دے او دے خو زکاة پا خپل خوری دے خو نورکی نو ام پا کی دفع دا تحمت دا او ام پاکی ترغیب دے چہ دا پاکی موجودی ریاکاری پاکی نئی نو بیا پخکارا ورکول غور دی او کنا ریاکاری پاکی رازی نو بیا با اغپرزی زکاة بم بیا پا پٹا ورکے او نفلی صدقہ خو پا ہر صورت پا پٹا بانے ورکول بہتر او غور دی
عبد الله ابن عباس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہما صحابی دے دا قول ابن جریر نقل کرے دے چہ اگر فرمائی موقوف حدیث دے دا صحابی روایت تا موقوف ہوئی چہ صدقۃ السر فی التطوع تبذل علانیتها سبعین ضعفا چہ نفلی صدقہ پپٹا باندے ور کی نو دخکارا ورکولو پا مقابلکی دا پا پٹا ورکول اویا درجی بہتر دا نفلی صدقا دخکارا پا زیبان دی پا پٹا ورکول اویا درجی دا زیادہ بہتر دا اویا گنا زیادہ بہتر دا وغور دا خوبی او فرمائل چھ وجعل صدقت الفریزتی علانیتها افضل من سرها بخمسة وعشرين ضعفا خو فرضی زکاة فرضی صدقہ اگر پخکار بانے ورکول دا پٹی پا مقابل کی 25 درجے او 25 گنا زیاد اجر لری خدا اللہ چریاکاری پکی نئی دکھلاو پکی نئی نو بیا فرضی صدقہ دا پٹی پا زی پخکارا غوردہ او نفلی پا ہر صورت دخکارا پا زیبان پا پٹا غوردا پا بخاری مسلم کی حدیث دے چھ نبی علیہ السلام دا وق اسم خلقو ذکر کردے دے چھ سبعتن یزلهم اللہ فی زلیہی یوم لا زل الا زلوہ چھ وق اسم خلق بھئی چھ اللہ پاک باولا پا قیامت کی پا خپل خاص سوری کی زیور کئی چھے یا دا اللہ دا رحمت سورے دے یا دا اللہ دا عرش سورے دے پاغی کی بولا اللہ زیور کئی دا با پا میدان محشر کے دیر وی آئی پی خلقی دیر مخصوص سے ہستائی بوئی او پا اغو قسم خلقو کی یو کس بدائی چھے رجل تصدق بصدقت فأخفاها حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه پا دے وہ قسم خلقو کی کبا یو اغ خلقی چھ چا صدق دمرا پا پٹا ورکڑی دا چھ دا خیل دا گت سیلاس دا دینا ندے خبر شوے چھ دے خیلاس سشے خرش کو دا گت سیلاس دا دینا ندے خبر شوے چھ دے خیلاس سشے خرش کو نداخو کنائے دا شدت اخپانا او دوے ممانائی دادا چھ دا گس طرف تا چوکناس تو ناغی تا پتہ ہونا لگے دا چھ دے خی طرف والا لے چھو ورکلو دے گس طرف والا تا پتہ ہونا لگے دا چھ دے خی طرف والا لے چھو ورکلو نو نفلی صدقہ چھ دمرا پا پٹھا باندے ہو کی نو پا قیامت کے بدا انسان دا اللہ دا عرش و دا اللہ دا رحمت پا سوری کی ولاری دا پا اگر بہترین و خلقو کشمار شوے دے چھ تصدق بصدقت پا اخپاہا حتی لا تعلم شمالوہو ما تنفق یمینوہو دا صحیح الاسناد حدیث ویکفر عنکم او لرکی با اللہ استاسنا من سیئاتکم دا گناہون استاسنا واللہ بما تعملون خبیر اللہ پا اغکارونو چتاسوئے کوئی خبر دے لیسا علیکہ ہداہم نشت دے پتا باندے ہداہم روانولد دے خلقو پنے غلار دے خلقو لتوفیق ورکول دے خلقو زلط ایمان کو زول دا خلق پا نیغ لار روانول دا پا تابان لازم ندی دا ستا پا وسکی ندی ولیکن اللہ یهدی لیکن اللہ توفیق ورکی من اغچاتا یشاؤ چیرا دو کی وما تنفقو من خیرن اغچتاسو خرچ کوئی دا سحلال مالنا فلی انفسکم دا ستاسو دا خپلو زانونو دا فیدی دا پار دے پا دیکی دا اللہ اتس پیدا نشتا اللہ دا چا مالونو تا محتاج ندے خو پا دے خرچ کولو کس تاسو دا نفسونو پیدا دا وما تنفقونا او تاسو خو خرچ نکوئی دا نفی دا خو مانای دا نهی دا یعنی خرچ مکوئی الا مگر دا دے دا پارے کوئی ابتغاء وجه اللہ دا پار دا لٹولو دا رضا دا اللہ خرچ کے نبل پا حس غرز بانے خرچ مکوئا سوا دا اللہ دا رضانا وما تنفقو من خیرن اغا چھ تاسو خرچ کوئی دا چھلال مالنا یوفا الیکم پورا پورا بدر کلیش تاسو تداغی بدلی وانتم لا تظلمون او پتاسو بظلم نشکولے
اس چې د مال د خرج کولو دومره فضیلت قران کریم بیان کو اهمیت بیان کو نو زی بیان اول غواړي چې کم زی به خرج کې نو د زکات لپاره خو مخصوص مصارف دي په سورته توبه کې ذکر دي چې دا هغه اتو مصارفونه هټ کر په بل زی باندې زکات د اسلام په قانون کې نه کیږي د اسلام په قانون کې او پاتش متجددین نو د غامدی په قانون کې کیږي د غامدی په قانون جاوید غامدی په قانون کې زکات په پولونو باندې او په لارو باندې او په سړکونو تر دي چې اغوی د الیکشن په اخراجاتو باندې په سیاسي اخراجاتو باندې زکات داغه پنس کیږي وای دا پی سبیل الله کې شامل دي خو موږ خو خبره د اسلام کو کنه غامدی خو خبره د یورپ او د امریکا او د دې د خوشالولو د پاره کوي او خبره د اسلام چې کې نو زکات د پاره اته مصارف دي دا غنه بغیر په بل ځای کې نه کیږي خو نفلی صدقات اغم په دغه مصارفو کې دي خدا غنه علاوه هم کیږي خو ترجیحات ذکر کوي چې د نفلی صدقاتو د پاره ترجیحات بچاله ورکه نو څنګه چې یو انسان باندې مونځ فرض دی نو د مونځ د پاره جماعت لټول د مونځ د پاره د امامت انتظام کول دا به ول بل کوي کې دی به کوي دا خو به دی کوي ځکه چې د خپل مانځه د اجر او د ثواب حصول د غرض دی نو په دې صدقه کې هم ثواب او اجر خو صدقه کوونکي ته ملاويږي نو په کار د چې د مصرف د لټولو انتظام بم دی کوي دانه چې بس زکات دی نو چې کور ته څوک لاړ راغلل نو هغوی له به ورکم دکان ته څوک راغلل نو هغوی له به ورکم پټي ته څوک راغلل نو هغوی له به ورکم کېدی شي چې داسې خوددار مسلمانانی چې هغه ستا دکان ته نه درځي هغه ستا پټي ته نه درځي هغه ستا دیرې اجرې ته نه درځي نو ته به لټې چې زما د دې زکات مستحق زیات څوک دی ته به لټې چې زما دا زکات په خزه کې اولګي چې زما ثواب ډیر وشي نو دې ته خدا مالک دا مزکی دا مصدق دی و ته محتاج دی نو الله فرمایل چې للفقراء یعنی الصدقات للفقراء دا صدقات او اخراجات او نفقات دا هغه غریبانانو د پاره دی الذين هغه غریبانان احصروا چې دی بن کړی شوی فی سبیل الله دا الله دا دین دا غلبې دا پارا چې بن کړی شوی دا الله دا دین دا غلبې دا پارا ابن جریر طبری رحمه الله وی الذین حصروا انفسهم فی سبیل الله للغزو اغه خلق دی چې خپل ځانونه بن کړی دی دا الله دا دین دا غلبې دا پارا په غزاګانو کې نو چې یو سړی مجاهد دی او دې لګیا دی د کافر مقابله کوي دې دکان نشي چلولې کارخانه نشي چلولې دیاړي مزدوري نشي کولې ملازمت نوکری نشي کولې زمیداری باغبانی نشي کولې ځکه چې دا ټول کارونه ټیم غواړي او دې شپه ورځ په جهاد کې مصروف دی نو ستا د صدقاتو بهترین مصرف هغه مجاهدین فی سبیل الله دی د جهاد فی سبیل الله کون کی دی زکه غی خپل ځانونه بن کړی دی دغه لپاره نو چې انسان داغه په باره کې سوچ کوي چې دغه خو دکان هم نشتا دغه کارخانه هم نشتا دغه پټه هم نشتا د ملازم هم نه دی کاروبار هم نشي کوله نو کده په ډیر وې سره کړو سپینو کې ګرځي خو معلومی کې دلته پیسې د کم ځای نه راځي خو مسلمانانو د پاره دا مصرف دی خو شیطان خو نه نوځي نو شیطان پکې څه وایي وې دا د امریکای نه ول پیسې راځي د امریکا مجاهدین ختمول غواړي کې مجاهدین پالل غواړي امریکای خو به پیسې را لګلې خو هغه وخت کې را لګلې چې د روس خلاف جهاد نو آلته روس سوپر پاور او امریکای نه برداشت کول چې دا امریکای بنوا چې دا سوپر پاور ولې دی نو دغه روس طاقت کمول غوښتل نو هغه وخت کې خو ورکولې خو نن د قران د پاره او د حدیث د پاره او د مدرسې او د جماعت د پاره امریکای والا پیسې نه لیږي هغه د اشته د لورانه ای او وینه دی له خپل ته ناراضي
نا اغي لم ددق مسلمانانو د اعانتونو نزي د دې مسلمانانو د اعانتونو ناغي ته فندنګ کیږي. او قاضی ثناء الله پانی پتی رحمه الله هغه په تفسیر مظهری کې فرمایل چې الذين حصروا انفسهم في تحصيل العلوم الظاهره والباطنه والجهاد في تحصيل العلوم الظاهره والباطنه والجهاد چې دا خلق دي چې خپل ځانونه بنکړي دي د علم دین په حاصلولو کې او یا په جهاد کې. چې مثلا د دینی مدرسې طالب العلم دي نو طالب العلم دا غسر سمر ټیمونه فارغي هغه د سحر نه واخله د ماسپخینه پورې د استادانو نه سبق زده کوي د ماسپخینه د مازیګره پورې هغه زده شوی سبق هغه دوباره اړوي او د ماسخوتن نه واله د اوده کېدو پورې هغه د راروانې ورځې دپاره کتاب ګوري مطالعه کوي د آینده ورځې دپاره د ټول 24 ګنټې ټایم ټیبل په دې طریقه رواني د دینی طالب العلم دا هغه 24 ګنټې روټین هغه په دې طریقه یي چې دی ماسپخینه پورې ځینو مدرسو کې مازیګره پورې کلاسونه یي نو د دغې وخته پورې خو د استاد نه یادی بیا مازیګره پورې اړی تکرار کوي بیا ماخوستن چې دی آینده دپاره مطالعه کوي روزمره د ترتیب دی سوا د چوټۍ د ورځې نه نو دی به دیاړي کله کوي مزدوري به کله کوي دکانداري به کله کوي کاروبار به کله کوي ښه کاروبار کولی شي خو هغه ځان وقف کړی علم دین ته دی د کاروبار ټیم اوسه نشته د کاروبار وخت نشته نو د مسلمانانو د صدقاتو د نفقاتو د هغې بهترین مصرف دی بهترین مصرف دی ځکه د هغه په مال باندې به دغه طالب العلم علم زده کوي او هغې ته به په هغې باندې مالکانو ته به اجر ملاویږي دا مدرسه چې د چا په پیسو جوړه شوې ظاهره ده چې شیخ القرآن رحمه الله خدا مدرسې دا ځای اغوستې دی په پیسو باندې ګڼ زر خرید ځای دی نو د کمو مسلمانانو په چندو اغوستې شوی دی د کمو مسلمانانو په چندو باندې آباد شوی دی او چې دا کالو سر پکې حدیث پڑھاویږي او قرآن پڑھاویږي او دا 42 روزه موت دلته پکې ناست او قرآن بیانېږي په دې ثواب کې به د هغه خلکو برخی چې د چا پیسې پکې لګېدلې دي د هغې به پکې برخی یا په کم کم عالم باندې په کم کم طالب العلم باندې چې د کمو مسلمانانو پیسې لګېدلې دي او په هغه پیسو خرچو باندې دی تیار شوی دی دی چې څومره د دین خدمت کوي د هغه مسلمانانو به پکې برخی دی چې هر څومره د دین خدمت کوي د دغې مسلمانانو به پکې برخی ځکه هغې په دې کې معاون دي هغه په دې کې ممد دي لا يستطيعون چاغي طاقت نه لري ضربا د ګرځېدلو فی الارض په ځمکه کې چاغي تجارت وکي کاروبار وکي محنت مزدوري وکي دا طاقت نه لري ځکه چې ټیم ورسره نشته او چې ورسئ نو هغه پې شرمېږي هم نه پروس کال ما چوټیانو کې د یو طالب علم په باره کې چا نه تپوس وکړو ما هغه چرته دی هسه کال زموږ د مدرسې نه فارغ شو سکل تیر شوی کال کې زموږ د مدرسې نه هغه اتمه درجه ویله دوره حدیث یې وکړو او فارغ شو نو هسې څه ذکر راغی نو ما تپوس وکړو ما چرته دی وی هغه کشمیر ته تللی دی مزدورۍ له ما ولې وی دا ډېر غریبانان دي غریبانان دي نو چې چوټیانې وشي نو دی لاړ شي کشمیر کې ځان له مزدوري وکړي او چې بیا سبق کولو شي او مدرسه کولو شي نو بیا راځي سبق وایي بیا راځي سبق وایي نو طاقت نه لري ځکه چې ځان یې بند کړی دی علم ته یحسبهم الجاهل گمان بکی پا دی بانده بے خبر کس دا جاہل نا مراد دیزے کتس دے چھے دا دا حالاتو نا بے خبر دے دا حالاتو نا بے خبر دے ناغب پی گمان کئی اغنیا آدمال دارانو اب پی گمان کئی چھے تا گورا دے دا چانا سوال نکئی دے چاہتا نوی چھے مالا پیسی راکا چاہتا نوی چھے مالا ڈوڑائی راکا چاہتا نوی چھے مالا کپڑے والا چاہتا نوی چھے مالا پیزار والا چاہتا خودے چھے نوی معلومی کی دا دیر مالدار دے
من التعفف د وجد ځان ساتلو د سوالنا بے خبر انسان پہ د مالدار گمان ولی کئی د وجد ځان ساتلو د سوالنا چې دې ځان د سوال نه ساتي نو خلک په ګمان کوي چې دا به ډېر مالدار وي د ده به چېرته ډېر غټه مدني ډېره لویه تنخواه به وي نو دا ټیک ده چې د ټولو نه د سکون ژوند د دغې خلکو دی انتهایي د سکون او د خوشحالۍ ژوند هغه د مدرسې د طالب علمانو دی په دې دینی علم کې چې څومره سکون دی شیخ عبدالقدس صاحب حفظه الله به وی اے بوٹو سے پہ تقریر کی ویلی چیز ما کرسے ڈیر مضبوط دا پہ ما بچے دے حدیث و درسو کو میں چیز ایسی لگیا دے زما کرسے مضبوط دا دا بادشاہی خدا دا چیز سڑے ٹول و رزان ستڑے کی ستڑے کی ستڑے کی او چیز درسو کی نو خوشا لئی چیز بس دین خدمت پہ خطر خبانے وشو چیز ما تمرا وسو وشو پہ دے خمت مئین و خوشا لئی نو سکون و اطمینان جوان خو ڈیر دے و سڑے پیدا گمان کئی چھے دا مدرسے دا استاز بچہ تا دیر غٹا تنخائی دا جمعات دا امام با دیر غٹا تنخائی دے طالب العلم لبچہ تا دیر مراعاتی حالانکہ غریب تا اس مراعات نہیں دقا مراعاتی چھے کمرہ دا مدرسے دا و پکے و بجلی دا مدرسے دا او دا مدرسے چھے سمر وست دے نو اگا سیدہ سادہ خوراک ورکول دقا مراعات دی لیکن خپ سپینو کپڑو کی گرزی اسری کڑے گرزی چاہتا سوال نہ کئی او دا دیر انتہائی خصفت دے او خلق پہ گمان کئی دا با دیر مالدار رہی حالان کی چا مالدار رہی تعرفهم تب پیجن دی بسی ماہم پنخو دا دی باندے چا چانا با سوال نہ کئی خطب پنخو پا علاماتو پیجنی چا دے مستحق دے کنا دے لا يسألون الناسا دی با سوال نکی دا خلقونا الحافا چنختی ور پوری چنختی ور پوری چی سم ور پسی ورنختی ور پسی شوی پسی یعنی پا تنگولو پا مبالغی سر دا چانا سوالونا نکی یو خو اغا خلقی چی اغا پا الحاب بانی دا خلقونا سوال کی چی یو زل دی لمن نراتین کنو بیا با تزان نشی خلاصا ولی چی تو سر وصو کما او زین اغا خلقی چی اگر پا محذب انداز کے سوال کئی پا محذب انداز کے سوال کئی نا آغا خپل ذان دسی ظاہر کی چی تب اوے چی دا خو بیگالا دلو کن اللہ دے خیر کی چی مر نشی چرد بیخی زوڑ پیزار زڑی جامی زوڑ پٹکے زوڑ سیکل انتہائی زوڑ او گڑ بیدل موٹو سیکل دا دید پارا نسا تی چھے غریب دے نہ چھے غریبی نو بیا خو پا غریبی کے پیون شوی جامع آر مگنا خو پا بادشاہی کے دا عمر سیر گریوان یاد لرا حافظ عبد الرحمن رحمہ اللہ بوے چھے غریبی دا نو ٹک دا پا کپڑو کے پیون دونے لگی دلی دی سیکلم زوڑ دے سپلیم زڑی دی کپڑیم زڑی دی پٹکیم زوڑ دے اس خیر دے دا سعیب نہ دے دا سعار نہ دے خو پا دے وجہ زارہ زارہ نساتی پا دے وجہ ساتی چھے دا مقتدیان و رابان ازلو اس وزی چھے سرال را کئی کدا شئینا میں نوے کڑو نبیا بوئی چھے زمانگ استاز مالدار دے نبیا رابان ازلو نسیزی او دا مبالغی پچا بدگمانی ندا زمانگ ملگرے دے مولانا زاہد اللہ ندا آغا سوک مقتدیو آغا دا موٹرسیکل و مصری دے نیو سڑے را تیاد کو اگر دے تنظیم الاموات او دے مڑو دے واعز دے چڑیر کم بدا اگر دے مڑو اجر خطا کی گی بیا زان رسی ہوتا نوید آگر پا بارکی راتویلی چزور موٹرسیکلی علا راوستو چیدار علا ساس کا پی ماول انجن اس پڑ دے وران میں کو نمائی چی مولی سیر دا خونے ٹک کی گی پی چی سب کو مائی چی دا بخرسو نوی باغستل غاڑی دا خونے ٹک کی گی نیغم اولا پا دری زر روپے خرش کئی اما ہم اٹھ سیکلو پخوانے انجن نولا اوران کنو پا دری زلم اولا خرش کو او بیا نولا سیونٹین نوے بلواغش کو میں ماو تاوی چر خوارشیویا خیری بدتاو کی او داغا دا موٹ سیکل انجن دے اوران کو او بیا دے پا کبار خرش کو خیری بدتاو کی وینا دعا گانے براتا کئی خیری براتا نکئی زکا چھ دماتے اچور از مخ کی ویلیو چھ ادری لکا روپے میں جمع کری دی
او داسې معتمد ډرایور وګوره چې یو ټیکسي ګاډی ولوالم چې مزدوري پرې راله کوي. ما سوچ کړی چې د درې لکه جمع کړي دي. نن زمانې خبره ده غالباً سلس اته کاله مخکنۍ ده چې د درې لکه جمع کړي دي او په دې موټر سایکل دې ګرځي. نو ما ورته یو ځل وی چې مولوي صاحب دا شی نه وی کو نه وی چې نه په دې زما کار کېږي که نه وی مې کو بیا مې کار نه کېږي. په دې مې کار کېږي او که مې نه وی کو په دې کار نه کېږي بیا. نو ځکه مې ول وران کړه چې دعا راته کوي چې ګاډی نه وی شو. نو دا زاړه ولې ساتي؟ زړې څپلۍ زوړ پټکې زړې کپڑے زوړ سایکل ولې ساتي؟ چې مقتدیان را باندې زړه سیزي. دام سوال دی ښه دام څه دی؟ دام سوال دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله په یو بنده باندې الله نعمت کړی الله په دې خوشحالیږي چې زما د نعمت اثر په هغه باندې ښکاره شي. چې دی د الله د نعمتونو اثر په دې خپل تن بدن ښکاره کوي الله په دې خوشحالیږي. د پښتنو څه روایت دی چې ستا مېلمه راغلی دی او تا ورته هر قسم خوراکونه کېښودل سد دی ورته وکړو سهولیات دې فراهم کړو او هغه مېلمه ورغی ګاونډي ته دروازه وټکوله او ته وایي سړه ډوډۍ بنی چې مال لږه راوړئ ډېر زیات ہو گئے ما او سه زړې سپلۍ کوي مال یې راوړه چې زه پخو کړم. نو چې ته خبر شي نو د دې مېلمه د مرګ به تیر نه وي د مرګ به تیر نه چې ده خو زه په شرمونه وشرمولم دله خو ما ډوډۍ ورکړې ده چې مې ورکړی دی خرچه مې ورکړې ده او دې تل دې ګاونډي ته دروازه ټکوي چې ما سره څه نشته دا خو ما شرمی. نو چې یو بنده له الله هر څه ورکړي دي او دې راشي یو ته سر کوږ کړي چې ما سره خو څه نشته زه خو د لوږې مړ شوم الله به ده ته څومره قاري الله به ده ته څومره غوسوي چې دې ظالم له خو ما ورکړي دي خدای د خلکو نه پټی ما ورکړي دي خدای د خلکو نه پټی. نو دی خو زما د نعمت ناشکری کوي. الله خو غیرتی ذات دی الله به څومره خفی ده دې انسان نه ولې د الله نعمت پټی. وما تنفقوا من خير نغچ تاسو خرج کوي د سهلال مال نه په ان الله به علیم بشک الله په غی باندې پویدون کده. الذين اغه کسان ينفقون اموالهم چې خرج کوي خپل مالونه باللیل د شپې و النهار یو د ورځې سرا په پټه و علانیت نو په ښکارا فلهم وبد دې د پار اجرهم بدلی د دې عند ربهم پنس د رب د دې ولا خوف النبي سير عليهم پدی باندې ولا هم يحزنون او نبدي غمجني. الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا واحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظه من ربه فانتهى فله ما سلف وامره الى الله ومن عاد فاولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. د دې ځای پورې د انفاق فی سبیل الله د الله د رضا په خاطر باندې د مال د خرچ کولو ترغیب او احکام او اهمیت او آداب اوس د سود مذمت دی په دې آیتونو کې رب ته د ما قبل سچ دی چې د مؤمن صفت دا دی چې د خپل محبوب مال را اخلي او د الله په بندگانو یې لګی. خو سود خور لګول څه کې بې سود چاله قرضم نه ورکوي. نو یو مسلمان را لګي او خپل حلال مال په غریبانانو لګي او بل سړی هغه دې غریب له بغیر د سود قرضې ورکولو تم نه دی تیار نو دا څومره ناکاره دی بیا چې مال لګول خو یو طرف ته کا قرضه چې په هغه به دته اجر ملاویږي ثواب به ورته ملاویږي او دی هغه قرضې ورکولو تم تیار نه دی بغیر د سود نه. دی د مسلمان د مجبورۍ نه غلطه فایده اخلي چې دا مسلمان د ده پلار په هسپتال کې دی او زوی په هسپتال کې دی او ښځې په هسپتال کې ده او مورې په هسپتال کې ده او مرګیال پراته دي دا بیماران. نو دی به اوس مجبوره دی راضي به او په ډېر سود به مانه اوس قرضه وړي نو دی د هغه په مصیبت باندې خوشحاله دی. دا څومره ناکاره دی چې د مسلمان د مصیبت نه غلطه فایده اخلي نو دا سودخور ډېر ناکاره دی او منفق خرج کوونکی هغه ډېر غوره دی ځکه هغه د الله د بندگانو حاجتونه پوره کوي. او رسول الله فرمایي چې څوک د مسلمان حاجت پوره کولو د پاره پاسي الله به د ده حاجتونه پوره کوي. نو د سود مذمت دی په دې آیتونو کې. سود ته
په عربی جبه کې ربا وای د شپږ آیتونه چکم دی دا 281 نمبر آیت پوری دا 275 نوالا 281 پوری دا شپږ آیتونه د سود متعلق دی او سود ته په عربی جبه کې ربا وای سود ته په عربی جبه کې ربا وای نو د ربا په باره کې مسله زده کړه نو بیا به د دې آیتونو ترجمه وکړو ربا په لغت کې ډیروالی ته وای په لغت کې ربا وای ډیروالی ته زیاتوالی ته لکه ربوا هغه ځمکې ته وای چې د نورې ځمکې نه اوچته او لوړی ربوا هغه ځمکه چې د نورې ځمکې نه اوچته ای د نورې ځمکې نه زیات ای د نورې ځمکې نه لوړی هغې ته ربوا وای کله چې باران وشي او دا ځمکه داسې بوګه غوندې شي اوپره غوندې شي نو دې ته قرآن کریم کې ربط لفظ استعمال شوی دی چې وتر الارض حامدتن فاذا انزلنا علیها الماء اهتزت وربت وربت چې دا ځمکه وچه کړه سي وچه کړه کوي خو چې باران پې وشي نو د دې په دې خوره کې حرکت پیدا شي بوګوالی پیدا شي وربت او دا اوپر شي کې ډډ شي او زرغونه تی نه وشي پسته شي نو زرغونه تی وشي چې کله کوي خو بیا نه کېږي زرغونه نو دغه پړسېدلو ته او دغه بوګه کېدلو ته او دغه اوپره کېدلو ته دغې ته قرآن ربط لفظ ویلی دی ربط نو ربا په لغت کې وایي ډیروالی ته زیاتوالی ته خو په اسلام کې خو ربا حرام دی نو هر قسم زیاتواله خو په اسلام کې حرام نه دی تجارت کې هم زیاتواله دی کنه چې دکاندار په 10 روپۍ شی اخلي او په 2 خرڅي په سل اخلي او په یو نیم سل یا په 10 د پاسه سل خرڅي خو دغه ته بيع المرابحه وته وي د ګټه سودا نو د ګټه سودا او بيع المرابحه خو د زیاتوالي د پاره ده خو هغه خو حرام نه ده او تجارت دی یا سړی چې زمینداری کوي نو ډیروالی د پاره نه کوي دی چې من غنم په پټي کې وکړي نو په دې تمه چې 50 څلوېښت دېرش منه به ماته ملاویږي نو ډیروالی خو دی لیکن هر ډیروالی هغه ګناه نه ده بیع المرابحه تجارت زمینداری باغبانی دا ټوله د ډیروالی د پاره ده خو دغې ټولو ته په شریعت کې ربا نه وایي ربا په شریعت کې مخصوص ډیروالی دی مخصوص ډیروالی نو هغه مخصوص ډیروالی څه شی دی نو په اسلام کې ربا په دوه قسمه دی ربا سودو دا په دوه قسمه دی یو ته ربا القرض ربا حقیقی ربا القرآن د درې واړو نومونو کې چې هر نوم وته وي دا د هغې نوم دی ربا حقیقی ربا القرض ربا القرآن ربا حقیقی وته ځکه وایي چې اصل بنیادی د سود معامله هغه هم دا ده او ربا القرض وته ځکه وایي چې د دې قسمه سود تعلق دی د قرض او د دین سره قرض او دین کې په فقه کې فرق دی یو شی نه دی قرض او دین په فقه کې فرق دی دواړه یو شی نه دی چې ته چاله نغد پیسې ورکي میاشت دوه میاشتې درې میاشتې پس بتاله درکئ نو دا دین نه دی دا قرض دی دا دین نه دی دا قرض دی او چې سودا دې پې خرڅه کړه او د هغې قیمت هغه ته پاتې شو نیټه باندې نو هغه دین دی نو دا یو قسم سودو د دې تعلق د قرض او د دین سره دی که نغد ورکې که شی پې خرڅې خو په هغې چې اضافه راځي نو هغې ته ربا القرض یا ربا حقیقی او چونکې دا ربا په قرآن کې ذکر دی نو دې ته ربا القرآن وایي ربا القرآن یو قسم ربا دا دی چې مثلا تا ورکړي یو لاک دی او وته دی ویلی دی چې یو لاک خو مې درکړي خو درې میاشتې پس به ماله یو نیم لاک راکې
نو دا اللہ تا قرض ور کڑی دی او غواڑی تینا یو نیم لاکو نو دق سود دے ربای حقیقی دے. یا مثلا دا گاڑے دے نو دا گاڑے میں پتا باندے خرس کو پلس لک روپے باندے خو کپنیٹا دے پیسے را نکڑی نو بیا با دا دے گاڑی قیمت لس لک نئی کہ یو کال دے پکے نور تیر کنو یو لس لک بھئی او کہ دویم کال دے پسے تیر کنو دو لس لک بھئی او کہ درین دے پسے تیر کنو دیار لس لک بھئی نو دا پا دین بانے تا اضافہ مشروع تکے نو کہ پا دین اضافہ دا او کہ پا قرض اضافہ دا دقتا ربا حقیقی اور ربا القرآن ہوئی دل واپس بیر ترازو. دویم قسم سود دے اغیت ربل فضل وی ربل فضل ربل فرض فضل چا اغیت قرص تعلق نہ دے دا اغیت بیعی تعلق دے یو شے پا بل باندے خرسے او دا دوالو جنس یو دے او یو دیر دے بل کم دے چا دا اغیت ذکر نبی علیہ السلام پا احادیثو کی کڑے دے نو اغرب الفضل اغیت ربای حکمی وطوئی ربای حکمی چه ربای حقیقی نده ربای حکمی ده چه دوش زندی دو دوارو جنس یو ده تیو زمیدار لغنم ورکه اغیت تخم لأخلی نستا غنم دو تخم دی اعلا دی او اغتال دو ولکولو دو پار غنم در کئی نو اغا اغم رغور ندی نو تو توی چه زب تالا دا من غنم درکم خطب مالا دولس دڑای غنم راکے زکستا غنم دمر اعلا ندی نو دقی تر بل فضل ہوئی چه زب تالا من غنم درکم خو زما غنم دیر اعلا دی تب مالا دا دی پا عوض کے دولس دڑای راکے دو دڑای اضافہ براکے نو دا ربل فضل دے چه رسول اللہ پا احادیثو کے داغی ذکر کرے دے چھے نبی علیہ السلام فرمائی الزہب بالزہب والفزت بالفزت والبر بالبر والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل یدن بیدن والفضل ربا او پا بعض احادیثو کی دی چھے پا من زاد او استزاد فقد اربا سرزر پا سروزر اخرچے سپینزر پا سپینوزر اخرچے غنم پا غنمو خرچے اربشی پا اربشو خرچے کجوری پا کجورو خرچے مالگا پا مالگا خرچے دا دیش پگو چیزنو نم نبی علیہ السلام واغست نو شرط بدائی چھے لاس پا لاس بائی نسیا بنائی او برابر سرابر بائی کمی زیادے بنائی او که کمی زیادے دے اکو او یاد اغختو نو دق سود دے که کمی زیادے دے اکو یا دے اغختو نو دغ سود دے دے کے اعلا او ادنا برابر دی جیدوها وردیوها سواؤن اعلا او ادنا پاکے برابر دی کستا دا سرزر اعلا قسم دی او دے بل کستا سرزر اغس اعلا ندی نو تو توی چزب تالا تولا درکم او تب مالا یو ماسا دا پاسا تولا راکے نا دقا سود دے دا ماسا دا پاسا چھے دے واغستا نا دا دے سود واغستا زتال غنم در کوما خدا دیر اعلا دا تخم غنم دی نا تب زبا من در کم خطب دولس دڑی راکے نا دقا سود دے اربش دے ورکڑی چھے دا اربش دیر اعلا قسم دے نا طالب من در کم خطب مالا یونیم من راکے نا دقا سود دے. یا مثلا روپای دے ورکڑی چھتا مالا دا لس روپو نوٹ راکو خوزب تالا دا یویوی روپی سکے درکم خو نہا با درکم زکا چھتا ما تی دی نو دا یو روپی بستا دا طرف نما تا دیرہ ملوشی نو دا قصد دے. یا نوی نوی نوٹو ندی خو اختر دے اوستا نوی نوٹو نا پکار دی نو زب تالا زر روپی دا لس روپو گتا درکم خو تب مالا یو لس سورا کے زکا چستا دا نوٹو نا عام زار دی او مخلیشوی دی خمیدلی دی او دا چغیدلی بلکل چغجی دی
نو دا بزتا لزر روپای در کم خطب یول سورا کے نو دا سل روپای چتا زیادی ورکڑی او آغز زیادی واغست استانا دا دا سشی پر عوض کے واغست تا لخوی روپای ما قزر در کڑی دی یول سورا خون دی در کڑی خو زر ابستا دا زڑی دی و دا آغا غنوی دی نو دقا اضافه چه واغست لدغا سود دی دغه اضافه چې واغستله دغه سود دی دا ربل فضل دی چې د دې شپږو سیزونو خو رسول الله نوم اغستی دی او باقی هغه فقهاو د دې نه استنباطات کړي دي چې امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې په دې شپږو سیزونو کې یو خو جنس دی چې غنم د غنمو جنس دی وربش د وربشو جنس دی کجورې د کجورو جنس دی مالگ دا مالگ جنس دے سر دا سرو جنس دے سپن دا سپنو جنس دے نو یو پک مجانست دے او دویم پک قدر دے قدر قدر دا فقہاو پا اصطلاح کے دیتا ہوئی چھ کم شے پا طول یا پا پیمانہ خرسی گی قدر چھ کم شے پا طول یا پا پیمانہ خرسی گی نو دی اندازے تا فقہا قدر ہوئی نو چې د تللو والا شی دی یا د پیمانه کولو والا شی دی نو په هغې کې که کمی زیاتې راولي نو دا به سودی لکه جوار دی وریجې دی دال دی سبزیانې دی نو دا په طول خرڅېږي په طول باندې خرڅېږي نو یو سړی وایي چې دا نری وریجې دی او دا پلانی قسم سیله ده نو دا به زه دړی درکم او ته به دا کمزورې سیله دا مال راکه خوشبخ سیرا براکه نو دقا سود دے زکر چدا خو قدر پکے دے و جنسم دے یو جنس دے او قدر والا شئین دی نو زیادے کمے پکے سود دے ہاں چی کم شے جنس خو لری خو قدر نہ لری جنس لری قدر نہ لری یا قدر لری خو جنس نہ لری نو بیا پکے زیادے سود نہ دے بیا پکے زیادے چا دے سود نہ دے چه قدر لری خو جنس نلری اگه بچنگی لکه غنم پا وربشو خرسه نو غنمم دا پیمانه شده وربشم دا پیمانه شده سرزر پا سپینو خرسه نو سرزرم دا پیمان دا طول شده او سپین زرم دا طول شده قدر دا دوارو یو ده خو جنس یو نده سرزر جدا جنس ده سپین زر جدا جنس ده نو کتا یو تولا سرزر ورکے او لستو لی چاندی پی اخلی خیر دے سود نہ دے یو من غنم ورکے او دری من وربشی پی اخلی خیر دے سود نہ دے زکا چی جنس یو نہ دے او که جنس یوی خو قدر پکی نئی جنس یوی خو قدر پکی نئی لکا بطور مثال یو کنال زمکا ورکے او یو جریب زمکا پی اخلی نو دا استا زمکا او اغا زمکا یو جنس دے خو قدر پکی نشتا زمکا نا خلق تلی او نای پیمانا کئی ناب کئی پیمانا کئی نا ناب کئی او قدر دا پیمانی والا شے چی پا لوخی کی پیمانا کی گی او یا پا طول تللے کی گی دغی تا قدر ہوئی نو که کنال زمکا ورکے او جریب زمکا پی اخلی نو جنس خو یو دے تو قدر پکی نشتا لہذا دغا سود نہ دے دغا سود نہ دے چی تیوزے کی کنال زمکہ ورکے بلزے پی جریب واخلی خیر دے ایچا سود نہ دے یا مثلا یو میں خور کی او دو پی واخلی یو گڑا ور کی او دو پی واخلی یو غوا ور کی او دو غوا گانے پی واخلی یو چیلے ور کی دو چیلے پی واخلی درے پی واخلی خیر دے زکا چه گڑی او چیلی او غواگانی او میخی ٹک دا چه جنس دا میخی او دا میخی یو دے دا غواو دا غوا یو دے دا چیلی او دا بلی چیلی یو دے دا گڑی او دا بلی گڑی جنس یو دے خو گڑی نخلق پا طول ورکے او نا پا پیمانا غواگانی گڑی بیزی دا پا طول ندی دا زوات القیم دی دا ہر یوزان لزان لقیمتی نو پاگی که سود نرز ہاں که تا غوخه بیا خرسه چه دا غوخه لگه چربه دا نو دا کلو واخلا او ستا دا غوخه چه ده نو دا لگه خواره دا نو دا یو نیم کلو راکا نو دا قصود ده بیا ابیا سود ده ولی غوخه پا طول خرسیگی ساروه پا طول نخرسیگی
وخه پتول خرسيږي سروي پتول نه خرسيږي په وخه کې قدر شتا په سروي کې قدر نشته تول او پیمانه پکې نشتا امام ابو حنیفه رحمه الله وايي چې په کومو سيزونو کې جنس يوي او قدر پکې موجودي نو پاغي کې به اضافه سودي او چې دې دواړو شرطونو کې پکې یو کم شو نو بیا پکې زیادت سود نه دی زیادت پکې بیا سود نه دی دا ربای حکمی هغه په احادیثو کې بیان شوی دی دلته چې کوم ربای حقیقی دی او رب القرآن دی او رب القرض دی نو دا څه ته وایي نو د هغې تعریف نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخپله فرمایلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کل قرض جر نفعا فهو ربا كل قرض جر نفعا فهو ربا هر اغه قرض چې پزان پس مشروطه اضافه راکاږي دغه قرض باندې چې کما اضافه راځي دغه ربا ده دغه سود ده دا الفاظ د الله د پیغمبر دي او دا حدیث نقل شوی دی په المطالب العالیه کې د ابن حجر عسقلانی او په جامع الصغیر کې د امام جلال الدین سیوطی او په کنز العمال کې د علی المتقی چې کنز العمال کتاب دی د علی المتقی الجامع الصغیر کتاب دی د امام سیوطی جامع الصغیر په نور کتابونه مشته نور خلقو کتابونه هم دي او المطالب العالیه کتاب دی د ابن حجر عسقلانی نو اغي په دې خپلو کتابونو کې دا حدیث په سند را نقل کړی دی چې کل قرض جر نفعا فهو ربا او دې ټولو کتابونو چې دا حدیث را نقل کړی دی ځکه چې دا ټول رستنی دي سیوطی هغه د لسمې صدۍ دی 911 هجري ابن حجر دنا هم صدای دی 852 هجری نو دا خورستنی دی دی دا حدیث نقل کړی دی په حقیقت کې د مسند د حارث ابن محمد ابن اسامه التمیمی مسند د حارث ابن محمد ابن اسامه التمیمی البغدادی المتوفى 282 هجری د درېمې صدای عالم دی دا اغه مسند د حارث نه را نقل کړی دی دا حدیث چې رسول الله فرمایي چې کل قرض جر نفعا فهو ربا هر اغه قرض چې هغه مشروطه اضافه په هغه پسې راځي هغه سود دی نو د دې حدیث په سند باندې دا اعتراض شوی دی چې سوار ابن مصعب په نوم باندې یو راوی دی او اغه راوی ضعیف دی نو دا حدیث خو ضعیف دی دا د سود تعریف چې په کوم حدیث کې راغلی دی نو دا خو ضعیف حدیث دی نو دا هغې توجیهات علماو کړي دي اولنۍ خبره خدا ده چې د کوم حدیث راوی وزاع نه وي دروغجن نه وي خو صرف کمزور نو دا حدیث چې په ډیرو اسانیدو باندې را نقل شي نو اغیت حسن لغیره وی او حسن لغیره د ټول امت مسلمه پنیز د مقبول حدیث قسم دی چې د کم نه د مسلو استدلال کیږي حدیث حسن کلی ذاته کلی غیره دا اغه قسم دی د ټول امت پنیز چې دا قابل قبول دی او استدلال کیږي د مسائلو نو جامع الصغیر کې خودی طویل دی چې دا حدیث حسن دی او د دې شواهد موجود دي شیخ القرآن رحمه الله مستقل کتاب دی حرمت سود پر عدالتی بیانات او تفهیم المسائل چشپق جلد کتاب دی نو په هغه کې دویم جلد هغه په دې معاشی مسائلو باندې دی نو په هغه کې په دې سود باندې مدلل مفصل بحث کړی دی او د دې حدیث شواهد هم الته نقل کړی دي
چې دا حدیث د فلانی راوی نه د فلانی راوی نه د فلانی نه عمدہ مضمون نقل دے، نو چې شواهد موجود دي نو قابل قبول دے، قابل استدلال دے، حسن دے دا حدیثو. د دې په بنیاد باندې علماء امت د سود تعریف هم دقه کړی دی. د دې حدیث په بنیاد باندې امت علماو د سود تعریف هم دقه کړی دی. ابن عبدالبر مالکی د پنځمې صدی عالم دی، 463 کې وفات دی. ابن عبدالبر مالکی هغه په التمهید کې فرمایلی دی چې وقد اجمع المسلمون نقلا عن نبيهم، وقد اجمع المسلمون نقلا عن نبيهم ان اشتراط الزياده في السلف ربا، ان اشتراط الزياده في السلف ربا ولو كان قبضة علف او حبة. ابن عبد البر وی چې د ټول مسلمانانو اتفاق دی د خپل پیغمبر نه د نقل کولو په وجه باندې، د پیغمبر نه د نقل کېدو په وجه د ټول مسلمانانو اتفاق دی چې په قرض باندې زیادت شرط کول سود دی، په قرض باندې اضافه شرط کولو سود دی. ولو کان قبضۃ علف، اگر که د غیا یو قوده ولی نه ای، اگر که د غیا او د وخو یو قوده ولی نه ای، قبضه ډیپې ته نه وای، ګیډې ته نه وای، چې په موټي کې ځایږي موږ ته قوده وایو، چې په موټي کې ځایږي هغه قبضه ده. نو که د غیا یو قوده ولی نه ای او حبتن او که یا دانی ولی نه ای، خو چې شرط لگے د اضافي په قرض دقې ته سود وایي. چې مثلا تاله زه زر روپۍ قرض در کوم میاش پس به راکې، خو ماله به یو پنډ شوتل راوړې، ماله به یو ګېډې ګیا راوړې، یو ګېډې لرګي به راله راوړې، هغه وایي ټیک د ګېډې لرګي به له راوړم خو زر روپۍ قرض راکا، دغم سود دی، دغم سود دی. ټیک ده چې د جنس د دې پیسو نه تا وانغستو خو مشروطه اضافه خوده کنه، او چې مشروطه نه ای او معروف هم نه ای، مشروطه نه ای معروف هم نه ای، په علاقه کې عرف هم نه ای او تا شرط هم نه ای لګولې، خو تا یو شی خرڅ که په چا باندې په سل روپۍ، او چې کله نیټه راغله نو هغه د سلو په ځای باندې د لس د پاسه سل درکړې، نو دغه سود نه دی بیا، ځکه چې نه په علاقه کې عرف دی د خلکو او نه پکې شرط لګېدلی دی، نو دا بیا سود نه دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم جابر ابن عبدالله ته وفرمایل چې دا اوخ دې په ما باندې په یو اوقیه را خرڅ کړه. هغه وی یا رسول الله زما بل سورلی نشته، دا خو زه نه خرڅوم، دا هغې ځان له واقع ولار کې ورته ټپ شوی و. او بیا نبی علیه السلام چوکه ورکړه، گزارې پرې وکړو، او اوخ کې دومره الله استعداد پیدا کو چې بیا د جابر صاحب را ټینګولې نه شو، د ټولو اوښانو نه به مخکې کېدو. نبی علیه السلام ورته ویل دا په ما را خرڅ کړه، په یو اوقیه په څلوېښت درهمې په ما را خرڅ کړه. نو حضرت جابر پہ خرڅ کړه، اوخې پہ خرڅ کړه، او نبی علیه السلام ویل طالب د دې قیمت زه په مدینه کې درکم. نو چې مدینې ته اوخ را ورسو، نو جابر صاحب اوخ را وستو، وی یا رسول الله ستاسو هغه اوخ دی دا دی ما راوست. نبی علیہ السلام د اوخ نه چاپیره وګرځېد، وی الجمل جملنا، اوخ دی ته وی دا اوس اوخ دی. او بیا حضرت بلال ته ویلو وی دله یو اوقیه ورکا خو اضافه ولا ورکا. نو حضرت بلال هغه له یو اوقیه هم ورکړه او یو قیرات یو مخصوص وزن دی هغه پہ سیوام ورکړه، هغه پہ سیوام ورکړه. نو دغه ته سود نه وای، دغه ته حسن قضا وای، چې نه تا شرط لګولې دی نه د علاقې رواج دی، خو تا چالا سشی خرڅ کړی دی په سل روپۍ، او چې کله پیسې درکولې نو ویل چې هغه سیز دې هم خرا کړو،
خیګړه دې مراسه کړې وا چار لکر سودان را کول تا را کړې وا اوس په دې وخت کې ما سره پیسې ډېرې دي نو ها ته د سلو په ځای باندې یو نیم سل والا نو دا بیا سود نه دی ځکه نه تا شرط لګولی دی نه د علاقې عرف دی وای په دې باندې د امت مسلمه اتفاق دی چې په قرض باندې کومه مشروطه اضافه ده دقې ته سود وایي نو هغه ته بیا ګوره چې ستا په معاشره کې د سود کوم قسمونه دي یوازې د بینکنګ سود نه دی چې یوازې د بینکونو سود دی نه د بینکونو سود خو دی هغه خو بنیادي دی خو د هغې نه علاوه زما ستا په دې معاشره کې د بینکونو نه علاوه سود هم شته چې په تا پسې د بجلی بل راغې د ګیس بل د پسې راغې د ټیلیفون بل د پسې راغې نو په هغې کې لیکلي چې دا د دې د پاره مقرر تاریخ دی دا ډیو ډیټ دی که په دې باندې ته پیسې ورکې نو دومره به ورکې او که د دې نه دې لیټ کړې نو بیا به پسې دومره زیادت وي بیا به دومره نه ورکې بیا به دې نه سیوا ورکې نو د دې شرعي حیثیت څه دی کم بل چې د حکومت په تا پسې راغلی دی دا د حکومت ستا په ذمه قرضه ده چې تا د حکومت بجلی بله کړې ده نو تا پسې حکومت بل را لېږل دی چې دا د بجلی د ادارې په تا باندې قرض دی نو که دا قرض په دې تاریخ ورکې خو ټیک ده او که په دې نه ورکې نو بیا به پسې دومره اضافه ورکې نو دا مشروطه اضافه په قرض نه ده چې تا ته دا بل قرض دی د حکومت او مشروطه اضافه ده نه غواړي چې د دې ورځ نه که دې لیټ که بیا به دا اضافه ورکې دقه اضافه چې ډکې نو دا سود دی زمان ډیر مسلمانان دسی چې دې ته وګوري وای زمړه دا خو شل روپۍ دي پکې دا خو زیادت پکې شل روپۍ دي نو دې میاشت کې نه ورکوم بله میاشت کې به ورکم خو شل روپۍ دي زیاتې به ورکم کنه نو شل روپۍ خو هېڅ شی نه دی خو سود دې ورکړ په سود دې ځان ګناهګار کړ دا شلو دا کدی اسې ورته ګزارلې وی کنه او سیزلې دی وی نو ګناهګار شوی به پنه وی او چې دغه شل دې په سود کې ورکړي نو ځان دې ګناهګار چې تا دا بل لیټ کو او ته مړ څه شی دی خو شل دېرش روپۍ دي او څلوېښت پنځوس روپۍ دي خو بله میاشت کې به په یو ځای ورکم کنه نو دا پنځوس څلوېښت روپۍ که دې اورته اچولې وی او سیزلې دې وی نو ګناهګار به نه وی صرف اسراف به دې کړو خو ګناهګار به دومره ډېر نه وی او چې په سود دې ورکنه ګناهګار شوې زمبینو کې باقاعده موږ سودونه ادا کوو او دا تعریف په هغې باندې صادق دی دا تعریف په هغې صادق دی یا زموږ عام په دې معاشره کې خلکو دې له نوي نوي نمونه یخو دي مثلا داسې کمپنیانې دي داسې ادارې دي چې هغه به تاله یا سشی درکي یا به دله پیسې درکي مثلا یو ملګري ما نه تپوس کړو چې د چاینا کومه اداره ده نو هغه مالا د کاروبار د پاره پیسې راکوي مثلا لاک روپۍ مالا راکوي کاروبار د پاره او په هغې کې به زه مخصوص قسطونه په میاشت کې واپس جمع کوم نو دا پیسې به هغه ادارې ته زه لاک پوره کوم زما نه پرې سود نه اخلي سود نه اخلي خو مثلا په میاشت کې په ما باندې زر روپۍ راځي د میاشتې قسطو نو د دې کپنۍ او د ادارې ګاډی به راځي نو هغه ګاډی والا به زمانه یولس سوه اخلي د زرو په ځای به اخلي یولس سوه ولې ځکه دا د کپنۍ ګاډی استعمال شو د هغې د ډرایور تنخواه ده د هغې د پټرولو خرچ دی نو دا سل روپۍ زمانه د دغه اخراجاتو دپاره اضافي اخلي کنې اداره زمانه سود نه لی اداره زمانه سودو نالی په لسو میاشتو کې دا قرضه واپس کول دي او مثلا لس زر روپۍ میاشت لس زر روپۍ راکړي دي زر روپۍ میاشت خو سل به زه په زرو پسې اضافه ورکوم د هغه د ډرایور او د ګاډي او د پټرولو د خرچې دپاره نو آیا دا سود دی که نه دی ظاهري شکل خو یې دا دی چې ټیک ده دا خو زمانه زر روپۍ واپس اخلي دا سل روپۍ خدای اخلي چې زما ډرایور راغلی دی زما د ادارې ګاډی راغلی دی زما پټرول لیدلی دي نو دا خو په ډېرو خلکو پسې ګرځېدلی دی نو بس دا سل روپۍ په ما راځي او سل به په بل راځي او سل به په بلي
دا خو داغه خرچه ده دا خو سود نه دی دا ملګری ته مای معاهده او اگریمنت وسلک بدل ک کنه وته اوایا چې زه تاسو ضمانت هم دم غاڼه غواړې غم کوما ذمواران غواړې غم دل راولما خو اگریمنت ما سره څه وکا چې تاریخ را ته توخایا په هغه تاریخ باندې به زه بالکل د وعدې پابند یم چې زه به دا زر روپۍ راوړم او ستا په دې دفتر کې به جمع کوما نو ستا د ډرایور خرچه به په ما پسې نه راځي ستا د ګاډي خرچه به په ما پسې نه راځي ستا د پټرولو خرچه به په ما پسې نه راځي نو ته به زما نه زر روپۍ وصولې په خپل دفتر کې ځکه دا شی نه خو ته ما پسې نه رالیږي که نه زه راځم دفتر ته وای نه داسې خوی نه ورکوي داسې خوی نه ورکوي چې نه ورکوي نو معلومیږي دی ولې نوم بدل کړی دی دا سل روپۍ چې ستا نه سیوا اخلي که نه دی لې نوم بدل کړی دی نور دے اغا حقیقت کے سودو خنو میں والا بدل کرے دے کہ دا زما دے گاڑی خرچہ دا دا زما دے پیٹرولو دا دا زما دے ڈرائیور دا تنخواہ خبر خدا چی پتا رازی دے والا نم بدل کرے دے یا مثلا تا تب کل ہوئی چی تب خپل موبائل کا دا زر روپو یو اکاؤنٹ کولاو کا دا زر روپو یو اکاؤنٹ کولاو کا نستا زر روپے بستا پا اکاؤنٹ کے پرتی ستا زر روپے ما ستا پا اکاؤنٹ کی پرتی خود تالب امون روزانہ دمرا منٹو نا درکو دمرا با ایم بی درکو دمرا با ایس ایم ایس درکو او روپے ستا دی ستا پا اکاؤنٹ کی پرتی دی خود صرف سیکیورٹی دا نو زن نم خویدا دے چھ دا ستا سیکیورٹی دا ستا پا اکاؤنٹ کی دی خو آیا تا چھ ہر وقت خپل موبائل را اخلی نو دا پیسے ستا پا قبضہ کی دی تاثر پرتی دی که دا پیسې تلی دی کمپنۍ ته دی د ادارې ته تلی دی دا پیسې خو تاسو پرتی نه دي تا ته خو صرف ستا موبایل ښیي چې ستا په اکاؤنټ کې دومره پیسې دي او نور تلی کمپنۍ ته دي نو چې زر یې ستا نه اخیستي دي زر به د بل نه اخیستي نو چې د لس د سلو نه یې زر زر اخیستي نو لاک روپۍ هغې ته جمع شوي دي نو هغه په خپل کاروبارونه کوي قرض دی ستا هغې ته زر روپۍ او دغه زر روپۍ به تا ته میلاویږي واپس خو په لحال تا ته منټون هم درکوي او ایس ایم ایس هم درکوي او ایم بیز هم درکوي دلا نو دا کل قرض جر نفعا فهو ربا کې ولې نه دی څه چې تا د ټیلینار او د جیز او د بل او د بل ادارې له زر روپۍ قرض ورکړي دي او هغه قرض روپۍ ستا په قرض پرتی دي خو تا له منټون او ایس ایم ایس او ایم بی درکوي دا ستا په قرض تا ته اضافه نه درکوي څه دا خو په قرض اضافه ده سود دی یا مثلا تاسو پیسې ختم شو بیلنس ختم شو نو تا ته وی پریشانی کی کوئی بات نہیں ما پریشان کی خیر ده خبرې نیمګړې مه پرېږده پلانې بٹن دباو کا تا ته به شل روپۍ وشي او چې کله بیا ته یې لوډ وکي نو تا نه به د شلو په ځای باندې دوه روپۍ اضافي کټ کیږي نو ستا په دې بیلنس کې چې دا شل روپۍ اضافه وشوه دا تا له دې کپنۍ قرض درکه که درې نه کړه خو چې ته کله ایزی لوډ کې نو شل به نه ورکې ټیکسونو نه علاوه شل به نه ورکې شل دې راغوښتي دي نو اوس به دوه ایش ورکې نو خو دوه روپۍ پسې نه سود اخلي که نه دوه روپۍ نه پسې څه اخلي اډوانس قرضه چې راغواړي نو هغه ورته پخپله وایي چې فوري لون حاصل کړئ هغه پخپله وایي چې سمدستي قرضه والا او ځینې حضرات والا تاویلات وکړي وہی نہ دا پیسے نے دی ورکڑی دے حق تکلم کڑے دے چھ پہل ہر ستا ضروری خبر ہے نا نمگڑی پاتی کی گی نو تا تمنگ دا گنجائش درکو چھ تپی خبر ہو کا او چھ دا خبر تاو کہ نو تا نمنگ دویش روپے بیا وصولو نو دے خبر پتا خرچی کڑی دی دے روپے تا لنے دی درکڑی دا تاویل نہ دے سہی دا تاویل نہ دے سہی اگو تا پخپل ہوئی چھ فوری لون حاصل کریں دا سمدستی قرضہ دا دا حاصل کا خود دو روپے اضافی بکے ورکے دا قصود دے کنا دو روپے تو شے نہ دے خود پسود دے ورکے او دا سود چی کم قواہتونا را غلی دی پا یو حدیث کے 72 پا بلکہ 36 درجات دا دے دا قواہت خو ادنا درجہ قواہت ادا دے چیو انسان دا خپل مور سا بدکاری کئی دا دے سمر قواہت دے دا د سود د ټولو نه ادنا قباحت دی د سود د ټولو نه ادنا قباحت د خپل مور سره د بدکارۍ د قباحت برابر دی او ډیرواله قباحت
او خو نورم ډیر دی بیا دا ادنا قباحت دی دغه کمزور قباحت دی نو دا غیر شعوری انداز کی سود هغه په موږ باندې مسلط دی یا مثلا بیع بالعینه بیع بالعینه چې په حدیث کې دا غي من راغلی دا چې اذا تبايعتم بالعینه واخذتم اذناب البقر ورزيتم بالحرث بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل نو بيع العينه یو خاص قسم دی چې عام طور زمون په معاشره کې کم انډر پلے کیږي او یا په بینکونو کې دا کم نظام دو گاڑو د خرڅولو دی چې مثلا ته بینک ته ورشي چې مال جی لس لک روپے قرضه پکار دا خو بے سود پکار دا ناغه وینا مونږ مسلمانان مونږ چاله سود باندې خو پیسې نه ورکو خو مونږ صف نقد پیسې زمونږ اصول نه دي چې چاله ورکو نقد روپے زمونږ اصول نه دي چې چاله ورکو زمونږ د بینکینګ اصول دا دي چې مونږ بتالا خیر دے د لسو لاکو نه دے خو د دولسو لاکو روپو گاڑے دے او د درې کاله په نیټه به تاله درکو د درې کاله په نیټه به تاله درکو د دولسو لاکو روپو گاڑے سړی وایي ٹھیک ده د دولسو لاکو روپو گاڑے دے او زه به د بینک نه والم نو ځان له به خرچ کم سود را ناسم نه اخلي خو درې کاله پس به دولس لاکو روپۍ کنه ور به کم او بهر په مارکیټ کې به ځان له خرچ کما نو بیا والا بینک والا وای چې نه دا گاڑے واپس په موږ را خرچ کا دا چې پتا هم په درې کاله نیټه در خرچ کړی دی دا واپس موږ له راکا نو تا نه به موږ په نغدو پیسو والو په لس لکا تا باندې موږ خرچ کړ په دولس لکا واپس به دنه والو اوس په لس لکا روپۍ باندې نو تا له به نغدې پیسې اوس در ته سم بار مارکیټ کې خرڅې نو په دې بینک کې واپس خرچ کا نو تاله به بینک لس لکه روپۍ درکړي نو دا خو یې په سود در نه کړی دا خو ستا باندې د هغې د ګاډۍ قرضه پاتې شوه او هغه ګاډۍ چې تا خپل کړی وو هغه دې په لس لکه په نغدو خرڅ کړی دی نو دی ولا صرف شکل بدل کړو شکل یې ولا بدل کړو نور حقیقت څه دی چې حقیقت کې لس لکه روپۍ درکړي دي او درې کاله پس به ته دولس لکه ورکې دا دوه لکه به پسې سودي خو شکل یې ولا قدر بدل کړی دی دغه بیع العینه ده بیع العینه ده چې په نیټه ګران اخلا او په دقه مالک یې په نغدو په ارزانو خرڅوه که په بل مالک یې خرڅې بیع الوزیعه ده هغه بیا جایز ده خیر دی که په بل مالک یې خرڅې نو هغه بیع الوزیعه ده هغه جایز ده چې تا مثلا د یو مالک نه په دولس لکه روپۍ ګاډۍ واغست د درېو کالو دپاره او اقا گاڑے دی مارکیٹ کرا ہوئیستو او پبل چاہ دی پناک دو پلس لکا خرس کو نو بے برکت کاروبار خود دیوکو بے برکت کاروبار دیوکو چی سوک پا کیوزل کیوتی دی نو پاسے دل اگران دی بیا خو گناہ ندا شرعان شرعان گناہ ندا زما دا سلو شید ہے اوزے پش پیتر روپے خرسو ما نو شریعت مال اجازت را کڑے دے شید سلو دے اوزے خرسو پش پیتر روپے نو شریعت مال اجازت را کر لے چدا بے علو وزیعہ دا دا په تاوان باندې خرڅول دي خیر دی خو ام په دغه مالک واپس خرڅې نو دغه بیع بالعینه ده بیع العینه هغه ناجایز ده یو ځلې یوه زنانه راغله حضرت عائشې ته ویلو ویما په زید ابن ارقم باندې یوه وینځه په 800 روپۍ خرڅه کړې وه په نیټه باندې خو هغې مال روپۍ نه وې راکړې او سو وخت پس هغې دا وینځه خرڅوله نو ما ته په شپږ سوه په نغدو بیرته واغسته په شپږ سوه مې ته په نغدو بیرته واغسته حضرت عائشه ورته قار شوه وی بئس ما اشتریتي دا تا چې کومه سودا کړله دا خو ډېره ناکاره ده او ورشه زید ته ووایه چې که د دې بیع نه دې توبه ونه ایسته نو یاد ساته چې تا د الله د پیغمبر سره کوم جهادونه کړی دي کوم غزاګانې دي کړی دي کوم هجرت دې کړی دی هغه ټول عبادت ته لاړه پسین لا وکړو کده دې بیع نه دې توبه ونه ویسته هغه ټول عبادت ته پسین لا وکړو هغه لاړه ختم دې کړو برباد دې کړو دومره په سختۍ باندې په انکار وکړو لیکن نه نه
د بینک نه به سودم راخلی خلکو له به سودم ورکوي او تندی په پوړ پورې دومره سولولی چې تور کړی او دینداری د سره خرابیږي نه داسې خلک چې سړی حیران شي د هغې معلومات حاصل کړي داسې خلک پکې زموږ په علم کې راغلي دي چې د هغې د جایدادونو نه که تیز رفتاره اس پکې پرېږدي هغه به هم ستړی شي او چې لاکو روپو ته حاجت شي هم د بینک نه سود راوباسي په سود یې راوباسي د وړو وړو کارونو دپاره د بینک نه به سود پیسې راوباسي نو ظاهري ګیره به هم پرېښي تسبیح به هم اړوي سجدې به هم کوي تلاوت به هم کوي او لګیا به یې سود به هم کوي او بیا هم ځان ته دینداره وایي او عائشه وایي چې زید ته ووایا چې ګورې د رسول الله سره چې دې څومره جهادونه کړي دي ټول دې برباد کړو ټول دې برباد کړو د دې نه توبه وباسه د ناجایز کاروبار کې دا دې ربل قرض یا ربل قرآن ربل قرض یا ربل قرآن چې دا هغې دنیا جهان صورتونه دي هغه بیا ته په معاشره کې لټوه چې آیا دا تعریف پہ صادق دے که صادق نہ دے چې کل قرض جر نفعا فهو ربا او ابن عبد البر وی چې دا ټول امت مسلمه اتفاق دے چې که په قرض باندې شرط لگے نو که قوده گیا دے پکې شرط لگا ولا دغم سود دے که قوده گیا دے پکې شرط لگا ولا دغم سود دے دا خو یو خبر شو څنګه چې په اسلام کې ډیر احکامات تدریجن راغلی دي من جمله یو د اغې نه د شراب حرمتو نو یو په اغې کې سودم دی چې اسلام کې سود یک لخت حرام شوی نه دی په یو وخت کې بلکې تدریجن او مرحله وار دی نو هغه تدریجن او مرحله وار داسې و چې د ټولو نه اول په سورۃ روم آیت نمبر 39 یو کم څلوېښت کې اللہ پاک صرف دمرا او فرمائل چی سود چی دے دے کے برکت نشتا نوے فرمائل چی وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ ال تکی دا تحفی مانا ام بازی مفسرینو کڑی دا خو جمہورو دا سود مانا کڑی دا اولنه دور داو چې الله سود حرام کړی لا نو نوې فرمایل چې هغه مال چې تاسو په سود ورکوي د دې د پاره ورکوي چې د خلکو په مالونو کې بلګ ډیر شي نو د الله په نزدانه ډیریږي او چې زکات ورکوي د الله د رضا په خاطر نو په اولئک هم المزعفون دا غي اجر واقع ډیرونکو ته دی اجر لرا نو وینه ول چې سود مکه وای خو برکت پکې نشته عند الله پکې برکت نشته بیا پدویم دور کې پدویم مقام کې سورۃ النساء آیت نمبر 161 آیت یوسل یوش پیتو په هغه کې د يهوديانو ناکار صفاتونه بیانول نو یو ناکار صفت ہے پکے دا ذکر کو چھے وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ دا دی یہودیانو پا ناکار اوصافو کی یو صفت داو چھے دی با سود اغسطو او دا سود ندی منشیو سود بے اغسطو او دا سود ندی منشیو تو قرآن داو نوے چھے تاست پی منشیوی ہے خود یہودیانو ناکار صفت ذکر کو دا اشارہ کافی و چی شیخ نہ دے سود خنہ دے دریم دور سورۃ آل عمران آیت نمبر 130 چلا تأکل الربا اضعافا مضاعفۃ چے اے مومنانو سود ماخ لئی چ زیات شوی په ډیر زیاتې د لوسرا نو دا د عربو د سودیه و طریقه وا چې کله به په یو سړی باندې مثلا زر روپۍ قرضه ده او میاش پکې نیټه ده نو چې میاش به پوره شوه
نو مالک براغه وتدوی څنګه چلکه زما قرض ورکه کنا سود په خېجه نو هغه به وت ویلو و دې وخت کې خو زما گنجائش نشته خیر دې مال یو میاش نیټه نور راکا نو د زرو په ځای به یولس سوه شي نو میاش به نور نیټه ورکړو بیا به چې میاش پوره شو نو بیا به ورته وی څنګه چلکه سود ورکه کنا پیسې خلاصې نو هغه به بیا گنجائش نشته یو میاش بله راکا او سل روپۍ به نورې سوا شي نو دولس سوه به شي نو چې لس میاشتې پې تېرېدلې نو دا زر به ډبل شوي بیا بیا به زر روپۍ قرضه نه وي دوه زره به وي او که نه شل میاشتې پې تېرې شوې نو بیا به د مور نه لور غټه شوي قرضه زر وه او اوس به چې دی نو درې زره وي قرضه زر وه او دوه زره به پې اوس سود ختلی درې زره به وي اوس دا سود در سود معامله به روانه وه څه چې په نن زمانه کې سود مرکب وي سود مرکب چې سود مفرد نه دی چې بس یو پیره پې سود وختو خوا به نه خېږي نه سود مرکب چې که دغه نیټه باندې ورکې خو سود دغه دی او که دې نه خوا کېږي بیا سود نور دی بله میاشت کې به نور سودي بله میاشت کې به نور سودي سود در سود وي سود مرکب دا طریقه وه په عربو کې نو قرآن کریم دا هغه طریقې تردید وکړو چې دا خو ډېره ناکاره طریقه ده نو لا تأكل الربا اضعافا مضاعفا سود مخوری چې ډېر شوی په ډېر زیاتې د لوسرا نو سود مرکب حرام کړ آخر نه او څلورم دور د سورۃ بقره دا ایتونه او د دې بیا اعلان رسول الله چې عام اعلان کړی دی نو په حجۃ الوداع کې کړی دی او وی فرمایل نور هدایات هم ډېر ورکړیو خو یو پکې دا وه چې د کمو مسلمانانو د چا په ذمه باندې سود پاتې دی نو هغه سود و تمام معاف کړی دی هغه به نه ورکوي صرف اصل قرضه به ورکوي ځکه چې سود حرام شو او آغاز به زه د خپل ځان نه وکم چې زما د تره عباس ځکه چې عباس هم مالدارو خالد ابن ولید هم مالدارو نو دې عباس او خالد ابن ولید با خلق له په سود باندې قرضه ورکولی ځکه چې سود حرام نو رسول الله اعلان وکړو چې د ټولو نه اول آغاز زه د خپل ځان نه کوم چې زما د تره د عباس په چا باندې څومره سود پاتې نو هغه سود به عباس له نه ورکوي او دی به ترې نه غواړي اصل قرضه به ولا ورکي او هغه سود ته ما ساقط کړی دی اعلان په حجۃ الوداع کې وکړو نو آخر نه دور چې سود حرام دی سود مفردم حرام دی سود مرکبم حرام دی د تجارتی قرضې د پاره سودم حرام دی د صرفی قرضې د پاره سود هم حرام دی په دې کې دا قیدونه چرته نشته دا خو دې سود خورو په کې دا نکته را ایستلې دي چې په تجارتی قرضو باندې سود جائز دی او په صرفی قرضو باندې سود حرام دی نو دا خو قرآن کې یا په حدیث کې رسول الله فرق نه دی کړی او کله وای وای نه فرق وای نه دی کړی خو د رسول الله په زمانه کې تجارتی سود نه و صرف صرفی قرضو باندې سودونه و چې سړی د کور د خرچې لپاره او د څه لپاره پیسې راخلي نو په دې باندې سود و د تجارت لپاره سود نه و نو اول خو قرآن فرق نه دی کړی مطلقا نه ویلی دی خو دا خبره غلطه ده چې د پیغمبر په زمانه کې د سود د حرامېدو په وخت کې تجارتی قرضو باندې سود نه و دے حضرت عباس او خالد ابن ولید چکم پیسے خلقو لور کولی او د خلقو په ذمہ باندې سودونا پاتیو نو دا ټول صرفی ولی بدی کی تجارتی خلق نو تجارتی قرضے باندې ام سود پاغه زمانہ کیو پس صرفی قرضو باندې ام سود پاغه زمانہ کیو سود مفردم او سود مرکبم اللہ ټول حرام کڑے دے ټول حرام کڑے دے او چې اللہ حرام کی نو کم عدالت تدا حق نہ دے حاصل چې هغې په هغې کې څه تاخیر وکړي او څه موده پکې ورکړي چې خیر دی د دومره مودې پورې دا سود د هغې مونږ اجازت ورکړی دی دا حق چاته نه دی حاصل رسول الله حرام کړی د قیامت پورې حرام دی نو دا د سود په باره کې آیتونه دي الذین هغه کسان یأکلون الربا چې هغې خوري سود د خوراک نه مراد اغستل دي چې اخلي سود
لا يقومون دي بنا پاسي دا قبروننا إلا كما يقوم الذي مگر پشان دا پاسي دلو دا أغچا يتخبطه الشيطان چه او تر کڑي دي شيطان چه نیم پاگل کڑي حواس باخت کڑي او تر کڑي دي شيطان من المس دا وجد لون توبنا دي چه دا قیامت کے دا دي قبر نرا پاسي نو دسي بگرد ورد را پاسي لکا پیریان پیرا غلی دي لکا پیریانے دي لکا لیوانے دي شیطان و تا دا لیوان توب لاس لگولے دي لیوانے شوے دي و پیریانے دي دی دنیا کم دے دا خلقو بمالونو بسی لیوانے ہو چی کمزے کے با سود دیری کمزے کے با پرسنٹیج دیری او کمزے کے با غریب مجبور ای چراشی و زمانہ پا سود بانے قرض والی دے پا دی دنیا کے پا سود پسی لیوانے ہو دا قبر نا چرا پاسی نو جزا ام وفاقا بوئی دا عمل مطابق جزا بوئی التب ام لیوانے ہو او تری ذلك بأنهم دا پا سبب دا دے چی بیشک دی قالو ویلبا انما البيع مثل الربا دا غی تشبیح مقلوب دا پکار خود سوا چی دی ویلی وی چی دا سود تاسو ولی حرام وی دا خود تجارت پشان دے نو دی تشبیح مقلوب اکڑا وی دا تجارت خو پشان دا سود دے نو چی تجارت حلال دے نو سود خو بطر قولا حلال پکار دے زکر چی تجارت دا غی پشان دے نو چی تجارت حلال دے سود خامخا حلال پکار دے حلان کی دا خبر غلط دا چی تجارت دا سود پشان دے پا تجارت کی گٹم کی گی تاوانم کی گی برابر سرابرم کی گی پا سود کی تاوان کل رے سود کی برابر سرابر کل رے دا سود او دا تجارت پا منس کے دا زمک آسمان فرق دے او دا قسم توجیحات کولو چھے ٹھیک دا سیب پروس کالما دے سڑی لاک روپے ورکڑی وی خوپ لاک روپے مرلوا نسکال ام اغز مکا دا لاک پا زیبان دی پا یو نیم لاک روپے مرلوا دا ندن اززک یو نیم لاک روپے غوارا چھے ما پروس کال دا لاک روپے ورکڑی وی ندن پا مرلز مکا اغز دیوا او سکال اقز مکا پا یو نیم لاک روپے مرلوا دا ندا یو نیم لاک تے ززک غوارم وی دا خوز سود ندے نو ٹک دستا خبرات چھے سود با نئی خو علب سود نئی چھے تاولا پروس کال مرلز مکا ورکڑی و سکال تے مرلز مکا بیرتا اخلی تاولا پروس کال تولا سونا ورکڑی و سکال تے تولا سونا بیرتا اخلی پروس کال دے والا من غنم ورکڑی و سکال تے من غنم بیرتا اخلی نو بیا خو سود ندے خو کتای قیمت تا آڑے نو قیمت با پروس کنیم قیمت و سگنیم قیمت دے دا قیمت پر دا پروسکنی مقدار برابر ہی دی کہ با اضافہ نہ رازی اضافہ کا رازی پا غصیص پا قیمت کے رازی نو دا شیخ خطا پروسکل قیمت کڑے دے دا غی قیمت خنور بڑاوی کی استا دا پارا نا بڑاوی کی با خود بل خریدار دا پارا تا خدا پروسکل پا لاک روپے غصدے دے نو تب او مقا یو لاک روپے ورکے دا غی نا اضافہ با نورکے اضافہ سود دے نو تجارت او سود کے دزمہ کے آسمان فرق دے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ او حلال کرے دے اللہ تجارت وَحَرَّمَ الرِّبَا او حرام کرے دے سود فَمَنْ جَاءَهُ أَغَتُوكَ چَرَاغِ دَتَ مَوْعِزْوَةُ النَّسِحَتْ مِنْ رَبِّهِ دَدَدَ رَبْدَ طَرَفْ نَفَنْتَهَا نُو دے منشو دے سودنا فَلَهُ نُو معاف دے دتا مَا أَغَسُدْ سَلَفَا چِ مَخْكِ تَيْر شَوَي دے خُقَلَ مَخْكِ چِ دَدِي آيَتْ دَنُزُول نَمَخْكِ دکم سود اغسطے دے نا اغاو تا معاف دے اغاو پس کول پا دا لازم ندی خود آیت دا نزول نمخ کی یاد ای خان دا آیت دا نزول نمخ کی کچا سود اغسطے دے نا اغاو تا ولی معاف دے زکر چی پا اغاو کی سود حرام نو پکر کوا خبری تا چی دا آیت دا نزول نمخ کی کم سود دا اغسطے ہو نا اغاو تا معاف دے نا ولی معاف دے زکر چی پا اغاو کی سود حرام نو چھے حرام نو نو دا معاف کے دو قابل دے کہ قابل نہ دے چھے حرام نو خود معاف کے دو قابل دے کوئی کہ اسڑے اس تر کی پٹائی پا دے باندی چھے دا سدونا اغسطی دی اغسطی دی اغسطی دی او چھے کل اخزان پورکو نو اس وی چھے توبہ و باسم اگر مخکنے ما تا معاف دے نو تا چھے پا کم وقت کی سود اغسطو اگر وقت کی حرامو کا حلالو تا چھے کم وقت کی اغسطو نو اغا وقت کی حرام شوئے ہو کہ حلال ہو کہ حرام شوئے ہو نو تسنگوے چھے اغا با ما تا معاف شی اخو نا معاف کی
دا آیت دا نزول نمخ کے چچا اغستے ناغا حرام نو ناغا و تزکا معاف دے دا آیت دا نزول نرستو چچا اغستے دے او توبہ و باسی نا دا سود با لرے کئی دا سود با دا زان نا چکئی لرے کئی بے دا خو آسان کار دے زمان پا دے معاشرہ کی تاسو بو رہی یو سڑے اغد دنیا جہان سودو نا اغستے دی گنڈ کپی کڑے دا چ خیخ پل ځان پورا کو نا اخیره کې ګرم پرې خو دا سلور میاشتې تبلیغی جماعت سره مولا غولې تسبین پیدا کړې پټکېم پیدا کو تلاوتم کوي خلق له دعوتم ور کوي نو دا کارونه خو دې خري د دې کارونه بد نه وای دا کارونه دې خري ګیره پرې خو دل دا ډېر ښه کارو د دې من حوصله افزائی کو پټکې وهل دا غي حوصله افزائی کو تسبیح اڑول اغم یو جائز کار دے داغی حوصلہ افزائی کو خدا تا چزان پورا کڑے دے پکم شی باندے نہ تو خدا ڈیران پسر ناس تی او تو دا ڈیران ما پاک کڑے دے دا ڈیران ڈیری تسر تختل ای او ای دا ڈیران وس نہ دے دا خدا سروز رو ڈیرے دے زکا چی دا ما پاک کڑے دے دا بسنگ پاکی گی دا ڈیران لری کدا زیب پاک شی دا ډیران لری کا دا زی به پاک شي او ته د ډیران د ډیری سر ته ختلې و ما ډیران پاک کو ځان خه پوره کې خه برابر کې ځان نو تبلیغی جماعت خورو هر سړی ته خوش آمدید وایي هغې خو چرسیان هم بوزي او پوډریان هم بوزي او د دنیا ډمان هم بوزي د هغې خو غرض هم دا دی چې دا خلک د دې بدۍ نه بچ شي او سنیکۍ طرف ته یې مخه شي د هغې خو دغه خلک غرض دی مقصود یې دی دا سم خواسم سم دی خو چې دا وران هم لږ سمې ته راشي نه هغه وران پکې په بله طریقه ځان سم حساب کړي سم نه یي خو ځان پکې سم حساب کړي چې دا خو ګنې زه زبرګ د زمانې شوما ځکه چې ما خو ږیره پرېښې ده او تسبیح خواړوما او چلم لګوم سه روزم لګوما او دعوتم چلوما و دا کارونه خو دې ښه دي خو دا کم پنډ چې دې جمع کړی دا شی خورول غواړي دا ډیران خورول غواړي دا ډیران بلیډ کدا لرې کا دا زیت پاک کا نہ ڈیران دیرا غون کڑے دے او ایزو اس نیکی ما زو اس دندار شو ما نہ پدی نہ دندار رکھے گی دا چھ قرآن کم معاف کڑے دا دا حرام نو زکے معاف کو چھ دا آیت دا نزول نمخ کے حرام نو زکے معاف دے او اسو اس کو چھتا غستے دے حرام دے غستے دے و امرہو الاللہ آئندہ دا پارا دا معامل اس پار لے شوی دا اللہ تا ومن عادا اغت سوک چراو گرزی دوبارہ دی ستا پا اولائک اصحاب النار پس دا کسانو سیدن کی دور دی ہم پیہا خالدون دی با پدے کے ہمیشہی یمحق اللہ الربا مٹاوی اللہ برکت دا سدو مٹاوی اللہ برکت دا سدو ویرب الصدقات او زیادہی برکت دا خیرات دا صدقو برکت اللہ دے رئی او دا سد برکت کمئی نو ابن کثیر رحمہ اللہ لکھلی دی چھ دا سود دا کمولو یو مطلب خدا دے چھ اما بے ان یزہبہو بالکلیت من ید صاحبی یا خوب اللہ پاک پا دے سود خور باندے دا سے آفت راولی چھ پا دے آفت کے بتدا مال ٹول لڑش پا دے آفت کے بتدا مال ٹول لڑش لکہ پا حدیث کے راغل اندی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان الربا و ان کثرا فان عاقبته تصویر الی قل خبردار سود کا دتا ڈیر امخکاری خدا غی انجام گورے لگوا لے دے انجام لگوا لے دے نو کل کل خدا سے اوشی چہ او ڈیر آفت و تا متوجیشی نو دا زمانو جمع کڑے مال تے پیو آفت کے لڑش خو کل کل دا سی اوشی چے او یحرمہو برکت مالی ہی ولا ینتفع بی ہی کل دے دا خپل مال دا برکت نا محرومی کل کل دا صدخورو دا خپل مال دا برکت نا محرومی برکت مقدار دیروالی تا نوی خان کل مقدار دیر شی دا غم برکت دے خو برکت یوازی دا مقدار دیروالی تنوی دا دے مال دا گٹلو چھ کم غرز دے اق غرز پیدا چھ زیادہ شوا دا برکت دے
هغه فائدہ چې ډیره شو دام څه دی برکت دی لکه مثال یو سړی دی دا غسرا زر روپی دی خود سود دی تاسرا لس روپی دی خود حلال دی او تم زکام وهل او غم زکام وه هغه تم زکام لګی تا تم زکام لګی نو هغه چې د زکام د پاره ډاکټر لاړو نو هغه وته د تبې ګولې جدا ولیکلې انټي بایوټیک وته جدا ولیکو د ټوخي د پاره وته جدا ولیکلې نو چې بلې ولا جوړ کو استا خو په دې باندې د زر روپو دوايي شو نو دا هغه نه د زکام په علاج کې لاړې څو زر روپۍ ته لاړې تاسو لس روپۍ وي خو حلالې وي نو چې ډاکټر له ورلې چې زکام وهلې نو هغه دلته د پنځو روپو جوشانده درکړل ماښام یې په ګرم اوبو کې واچوه ویس کا سار چې راپاسې ټیک ټاک وي روغ رمټ وي ها یا هم نډال او په نډال ګولۍ له درکړه پیسې دوه روپۍ کېږي او دا واچوه الله به دې ښه کړي ایسته الله ښه کړې د هغه پې زر روپۍ رالې ستا پې لس روپۍ مونه لګېدې او زکام د دواړو یو شان بیماری د دواړو یو شان وه ستا په لږو پیسو ډېر کار وشو د هغه په ډېرو پیسو هغه لږ هم نه کېږي نو په دې لږو کې برکت دی او په هغه ډېرو کې نه دی په دې لږو کې برکت دی په هغه ډېرو کې نه دی دا دوه خبرې شوې کدا دې په سمجھ کې نه راځي نو یو بله خبره مفتي محمد شفیع رحمه الله کړې ده او دا خبره په دې بنیاد کړې ده چې کله کله داسې چې موږ ګورو چې د سودخور په هغه مال باندې هیڅ پت را نشي ښه ورځ ته ورځ ډیریږي نو دا څنګه مټاو شو قرآن خو یمحق الله الربا الله یې مټاوئ دا خو مټاو نه شو دا خو ورځ ته ورځ ډیریږي نو مفتی محمد شفیع رحمه الله په معارف کې وایي چې د مال د ګټلو بنیادی اغراض درې دي د مال د ګټلو بنیادی غرضونه څو دي درې اولنې غرض دا دی د مال چې سړی مال د دې د پاره ګټي چې زما ضرورتونه په هغې باندې پوره شي زما ضرورتونه په هغې باندې پوره شي نو دا غرض خو که ته په حلالو پیسو پوره کې هم پوره کېږي او د سودخور هم پوره کېږي سړی په حلالو پیسو باندې ځان له کور جوړوي او سودخور یې په حرامو جوړوي نو دواړه کور دی که کلو غوښه ته کور ته راوړې په حلالو پیسو او هغې راوړي په حرامو پیسو نو هغه به هم کور کې کلو غوښه پخه کړي او ته به هم کور کې کلو غوښه پخه کړي نو حاجت خو ستا او د هغه یو شان پوره شو حاجت حاجت خو ستا او د هغه یو شان پوره شو نو دا یو غرض خود افسود خور هغه پوره کیږي د مال نه خود دویم مقصد د مال د ګټلو هغه په معاشره کې د عزت مقام حاصلولی چې زه په دې معاشره کې یو معزز مقام حاصل کوم نو یو ظاهری عزت دی یو د هر چا په زړه کې زه معزز شما نو د سودخور ظاهری عزت که څوک کوي او څه ټیټ پاس ورته کیږي او نشستو برخاص ورته کوي نو یا به د تمې د وجې کوي یا به د یرې د وجې کوي یا به تېنه تمې چې سبا لکه خبه د پېښېږي قرضه راله بیا نه راکوي او یا به تېنه یری نو ځکه به عزت کوي کنی که د غریب د زړه حالت دې معلوم کو چې د دې سودخور په باره کې د هغه په زړه کې څه احساسات دي او څه جذبات دي چې غریب ته دا پته وي چې زما مریض په هسپتال کې مرګ یې پروت وي نو دې مال بې سوده قرضه هم نه راکوي د هغه په زړه کې به د دې سړی عزت وي چېرته به هم عزت نه وي خو څه ظاهري خلک یې که احترام کوي یا به یری یا به تمی او د زړونو عزت ته نه ملاوېږي د چا په زړه کې د عزت مقام دې نشي حاصلولی او چې د هغې په مقابله کې حلال خوري نو هغې سره د غریبانانو محبت وي چې دی خو زکات هم ورکوي دی خو صدقات هم ورکوي دی خو موږ له بې سوده قرضې هم راکوي نو هر کس د هغه په زړه کې د عزت وي نو دا د عزت مقام د سودخور
حقیقتا نشي حاصلولې. خو د مال د ګټلو یو دریم بنیادی فایده ده، هغه دی د ژوند سکون او اطمینان. نو سودخور په خپل مال باندې د سکون اسباب اغستی شي، بنگله به جوړه کی، قسمه قسم فرنیچر به په هغې کې پیدا کی، اعلی اعلی قسم مراعات د ژوند سهولیات د ژوند دا به وي. خو سکون په بنگله کې نه دی، سکون هغه په کارخانه کې نه دی، سکون په دولت کې نه دی، په پیسو باندې سکون د سره اغستی کیږي نه. د دې غریب سړی په ژوند کې به سکون وي او د سودخور په ژوند کې به سکون نه وي. نو دا سکون خدای نشي حاصلولی په سود باندې. لہذا د مال د بنیادی مقاصد او اغراض په دې کې واقع د سودخور برکت الله مټاو کړی دی، نه پکې سکون شته او نه حقیقي عزت دی د خلکو په زړونو کې. یمحق الله الربا، مټاوی الله برکت د سود، ويرب الصدقات او زياتي بركت بصدقو، والله لا يحب كل كفار اثيم، الله محبت نكيد هر نا شكر غنانغار سرا. ان الذين بشك هر كسان چيمان راوڑ دي وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړي دي، واقاموا الصلاه او پابندي کړي دي، واتوا الزكاه او ور کړي دي زکات، لهم شته دي د پاره اجرهم بدلي دي عند ربهم پنځ درب دي، ولا خوف عليهم او نبي سير بديبان لي ولا هم يحزنون نبدي غمجني. يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو اتقوا الله ويرى غيد اللهنا وذروا او پریدوي ما هر غمال كمركب ده او كمفرد ده، خو پریدوي اغه مال بقيه چ پاتې ده من الربا سودنا، فقرز داران باندې چستا کم سود پاتې ده اغه پریدوي. ان كنتم مؤمنين كاي تاسو ایمان راوړون کی، او فإن لم تفعلوا كتاسو اون کدا کار سودم پرې نخو، سودم پرې نخو، نو فأذنوا خبر شي، فأذنوا خبر شي بحرب په یو ډېر لوی جنگ باندې. ګوره بحرب الله ورسوله نه وي، حرب په اضافت باندې نه وي، نکرې ذکر کوي او د نکرې تنوینو هغه کله د تعظیم دپاره ومي، کله د تعظیم دپاره ومي. بحرب په یو ډېر لوی جنگ باندې من الله د الله د طرفنا و رسوله د الله د رسول د طرفنا. روح المانی وایي چې کحرب المرتد و حرب البغات، کحرب المرتد و کحرب البغات، لکه څنګه چې مرتد او د اسلامي خلافت نه باغي داغي سره څنګه د اسلام جنگ دی، دقې سودخورو سره هم د اسلام جنگ دی. هم د دې آیت نه ابن کثیر و ابن ابی حاتم او نور مفسرین استدلال کړی دی چې په کم اسلامی ریاست کې سودخواری نو د اسلامي حکومت فرض دی چې اغیل به اطلاع ورکی، خبرداری به ورکی، الټیمیټم به ورکی چې اغی د سود نه توبه وباسي. نو که توبه اوویسته ډیره ښه ده، او که توبه اونویسته نو د اسلامي حکومت فرض دی پاغي باندې چې وسله به پسې را اخلي د دې خلاف به جنگ کوي، ځکه د الله د جنگ اعلان دی. نو د الله جنگ به د انسانانو سسوب کوي، خو د انسانانو په ذریعه به یې کنه. نو د اسلامي حکومت فرض دی چې دا فوج او پولیس دا به د دقې سودخورو خلاف استعمالوي، او که اسې نه منه کیږي نو جهاد به د دې خلاف کوي، جنگ به د دې خلاف کوي، د سود خلاف به جهاد کوي، جنگ بکئی. و ان توبتم کتاسو توبه و استا پلکم رؤوس اموالکم، نو ملاوی کی بتاسو کا اصل مالونا استاسو چکم قرضہ دا. لا تظلمونا، تاسو بظلم نکوئی پا قرض دارانو چی سود تی نغواڑی، ولا تظلمون او پتاسو بظلم نکی گی چی اصل قرضہ دل ندر کئی، ندا ظلم بنی اصل قرضہ بدر کئی خو سود بتی تنغواڑی. و ان کان زو عسرتن، او کچرتویستا دا قرضدار زو عسرتن تنگ دستا پنزورتن، نو بیا اغت انتظار کول دی الی میسرتن تر پراخی پوری، تر پراخی پوری ست نماخلا انتظار و توقع. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی صحیح مسلم کی حدیث دے،
چه من انظر معصرا او وزع عنه سوک چه خپل غریب او تندست قرضداری تا مهلت ور کی یا و تا قرض پریدی یا تا قرض ساقط کی نو ازوله الله فی ذله اللہ پاک بے پا قیامت کی دا خپل خاص رحمت پا سوری کی داخل کی چه سوک قرضداری تا یا مهلت ور کی او یا اغت قرض معاف کی نو پا قیامت کے بے اللہ دا خپل عرش دا سوری دلان دے او دا رحمت دا سوری دلان دے اغل زی ور کی او پا نور و احادیثو کی دی چستا مسلم پا یو سڑی باندے زر روپے قرض دا فرض کا مثال دا تزوے منور پا حدیث کی چکم مضمون دے دا اغی مثال دا توے مسلم ستا پا یو سڑی قرض دا دا یوی ہفتے دا پارا زر روپے دی خو ہفتہ پس دے در کئی ہفتہ پورا شوا دا اغا واس نکی دا چتا لے در کی نو تا و تویل خیر دے پا زر روپے با نظم آل دارا کی گم امنا آو خواری گم پہ امنا سپروانش تا ما پریشانہ کی گا یو ہفتہ پس نورم سبرو کا بل ہفتہ کی بیرا کی نو ہر او رزبا ستا پا عمل نامہ کی لکلے کی گی لکا چتا دا زر روپے صدقہ کی ورکڑی ہفتہ چھو تتا انتظار ہو پہ کنا نو ہفتہ پس بستا پا عمل نامہ کی وزر روپے دا صدقے سواب لکلے شوئی چھ نیٹی نا پس سمر مدہ تیری گی او تو تا صبر کے او سو تا نوے محلت ور کے طالب پاغیب نے اللہ دا عمر اجر در کئی او رومی قانون کی رومی قانون کی دا قرضدار چھ قرض نور کئی نو پاغی کے دا وجلو قانون دے چھ مڑے کا چھ قرض ندر کئی کہ قرض ندر کئی نو مڑے کا دا مجرم دے او اسلام سوئی اسلام وی محلت و لور کا اللہ بدل اجر در کئی قرض و تا معاف کا اللہ پاک پا دے دے رحمت پا سوری کی ود رئی او رومی قانون اغن نسوارا و قانون اغی وی نو مڑے کا نو کم یو دشتگردی دا اس کم نظام اس دشتگردی دا وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ كَچَرْتَوِي دَا قَرَزْدَارِ تَنْدَسْتَا پَنَزِرَتُن نُدَتَ انتظار کولدی الى مَيْسَرَةٍ تَرْ پَرَاخَي پُورِ وَأَنْ تَسْوَدَّقُوا او قَتَاسُ صَدَقَ كَي دَا قَرْزَا او مُعَافِ كَي نُخَيْرٌ لَكُمْ دَا دِرْ غُرَدِسْتَاسُ دَا پَارَ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ قَتَاسُ ثم توفى او بیا با پورا پورا ورکڑے شی کل نفس ہر یو نفس تا ما کسبت بدل دا اغا عمل چھ دکڑے دے وهم لا یظلمون او پدی بہت ظلم نکی گی یا ایوہ الذین آمنو اے حق کسانو چی مانم راوڑے دے اذا تداینتم دا دا قرآن کریم طویل ترین آیت دے دیتا آیت المداینہ وطوی مداینہ دین وی چھ سشے دے پچا خرس کڑے دے او دا غی سمن دا غی پا زمہ باندے پاتے دے اغی تا دین ہوئی دین نو مدائنا پا قرض باندے اغستل خرچول کول دا غی تا چوئی مدائنا پا قرض باندے معاملہ کول پا قرض باندے اغستل خرچول کول دا غی تا وی لیکی گی مدائنا نو دے آیت کے دا قرض لین دین مسائل ذکر شوی دی ذکر دے آیت تا آیت المدینہ وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی چھ دا آیت ابتدا کی دا بیع السلم پا بارک نازل شویو بیع السلم دیتا وی چھ یو سڑے قیمت نقد ورکی او مبیع باغتا پنیٹا بانے ملاوی گی لیکن زمیدار لا پا جنوری فروری کی یا پا دسمبر کی یا پا اکتوبر اگست کی پیسے ور کی چھ دا پیسے دا اس نواخلہ پا مارکٹ کے دا غنم و ریٹ دے 500 روپے مثلا من دے نو دا پیسے اس واخلہ او تب مال پا جون پا پلانی تاریخ پا پلانی زے کی فلانے قسم غنم لس من راکے نو دا ٹول قیدو نبا دیو تلگولی چھ جنس معلوم دے نوع معلوم دا صفت معلوم دے مقدار معلوم دے راس المال معلوم دے نیٹا معلوم دا زید سپارلو معلوم دے دا وہ آڑا شرطونا وہ شرطونا دی دے دے دا ٹول شرطونا پکی دی
چې دا پیسې والا مال به سره کې جنس به معلومي غنم کم غنم ابي کده للمي نوع به معلومي کم قسم دې پدې کې کم صفت والے دي او پیسې څومره دي دا غنم مقدار څومره دي په کم زه کې به راکې غزه دا ټول تعین د وسنه وکي دغه تبيع السلام وې نو دلته سمن نقد دې خو مبيعا کو دار دا مبيعا په نیټه باندې دا نیټه دار دا نو کدا الټه کاری چې مبيعا وسواله خو پیسې به په نیټه راکې هغه تم بیا دا احکام شامل دي خو اصل نازل د بيع السلام په باره کې دي يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو اذا تداينتم كل چتا سديو بل سمعامله کوي بدين ان فقرزو الى اجل مسمى تر يو نيتي مقرر پوري نو د قرض معاملې د پاره لومبه شرط څه دي چې نيټه به مقرر وي مهمل نيټه بنا پرې دي چې دا شی واخلا او پیسې به راکي کله به راکي زمړو چې پیدا شي در به کوم دا مجمل نيټه ده چې بنا کې دا غلطه به اره مجهول نيټه بنا پرې دي دومره فقهاو لیکلي دي چې دا بل شان به مجهول نه پرې دي چې دا مبيعا والا او لونو په موسم کې به پیسې راکي د تریشرو په موسم کې به پیسې راکي د حج په موسم کې به پیسې راکي دا مجهول نيټه ده دا مور په ځکه لونه د صبح سین دغه مخ کې شروع کیږي د پنجاب هغه رستو دي دلته د مردان صوابې دا رستو دي د بدخیلې ته مرګري دا رستو دي د سوات او باجوړ دا غي نه مرستو ته کم لونه یادې وس دا خو مخ کې کیږي او که کال یخ شو نه لونه به رستو شي او که ګرم شو نه مخ کې وشي دا خو مجهوله نیټه ده مجهوله نیټه مه پرې ده متعین یې کا چې د فلانې میاشتې فلانې تاریخ نو اول خو نیټه مقرره مجهوله به نه پرې دي او دویم فاکتبوه اولی کئی دا معاملہ ویلی کئی دا شریعت حکم دے چی ویلی کئی اگر کا امر دا وجوب دا پارا ندے دا استحباب دا پارا دے خو مستحب چی کار سڑے ہو کی نو قابل دا مزمتی کا قابل دا تعریفی زمان زین مسلمانانا دا دکاندار نبا سودا والی وی سبال پیسے در کم ما زگر دل راوڑم نغه دکاندار وای چې आवाज دا غا خونه دی زما په سونو غا کو نه دی ما دا ما زیګرم یری او شباب امر نه یری هغه ځان څه پر پان باندې یوزې کی ولي پر پان باندې یوزې کی چرته ولي کی نو کدا خبر شو او هو تایل بل سل روپې په ما په کا پای کې لیکلې دي ستا کا پی بخل ګوري چې بدر سل روپې قرض ده نو خپه مرور شي دینا چې تا په ما په سل روپې اعتماد نو چې دا دي لیکلې دي دا ډېر قما قلب وقف دی دا خودی دکاندار خ کار کړی دی چلی کلی دی دا خو بد کار نه دی کړی خ کار کړی دی چلی کلی دی او دې په خ کار خپکی چې ته دومره خپکی چې ما به 60 روپۍ ملي کا نو بیا قرض ما اخله ته کنه بیا ته قرض اخله ما او چې دی واغستا نو خ کار دی چې ویلی کا فقط بو هو ولي کیدا معاملا دا پیسې مولی کا مبیعا مولی کا نیټه مولی کا گواهان موجود یا غم مولی کا وليكتب بينكم او لكل ديو کې تاسو په منځ کې كاتب یو لیکون کې بل عدل په انصاف نو اغل لیکون کې خ خبر خدا دا چې دل الله پاک یو نعمت ورکړې ده د لیکلو دا چل نو د دې نعمت شکریا دا دا چې د یو مسلمان لیکلو ته حاجت ده نو دې ول لیکلو کې دام صدقه ده لیکل دی وته کی دام یو صدقه ده نیکی وسره وکړه نو خ خبره خدا دا چې دا د ګوتو صدقه ده دل الله د لیکلو چل خو دلې ده تا نو دا د لیکلو کې دا د نعمت شکریا ده خو کده وي چې زه خاص لیکل نه کوم نو که پیسې په اخلي نو پیسې په غسته شي خیر ده کده دا لیکل خیراتی نه کوي نو پیسې په غسته شي نو خیر ده اجرت ته ته والی خو لیکل دی ولو کی لکه سٹان پیپر والا شکرا ولی ناغد آغی اجرت اخلی نو خیر دے اجرت دے والی خلی کل دیو کی اگر اجرت اغسطر ایسا گناہ ندا خوالا یعب کاتبن انکار دے نکی لکن کے ان یکتبا دے لکل کولونا کما علمہ اللہ سنگا چی خودا نکڑی دے دتا اللہ نفل یکتب لکل دیو کی دے دے انکار نکی جزتا لکل نشم کولے جزتا لکل رکومنا
نه دی محتاج دی لیکل کولی نشي او تعالی الله دغه طریقه ښودلې ده نو لیکل ورته وکړه خیر دی. خو کاتب او منشی او سیکرټری چې لیکل کوي نو دی محرر ته به بیان څوک کوي؟ دی محرر ته به بیان څوک کوي؟ نو د الله هدایات واوره چې بیان کوون کی تم الله وای چې د الله نه ويریږه نقصان اونه کی، لیکون کی تم وای چې د الله نه ويریږه ګوره نقصان اونه کی، نقصان اونه کی. بیان کوون کی ته وای چې تم د الله نه ويریږه نقصان اونه کی، او لیکون کی ته وای چې تم د الله نه ويریږه نقصان اونه کی. نو کپدې یو جمله باندې مسلمانانو عمل شروع کو مسئلہ بک سم رہا حل شیلے رہا چھے کیس پیخ شوے دے مڑے شوے دے قتل شوے دے واردات شوی دی او تاندار راغلے دے لکل کئی دا کاتب دے دے وقت کے دا سرکاری کاتب دے دے ریپورٹ تیار رہی او دا اگر ریپورٹ دے دا تاندار دا دا اگر ریپورٹ دے چھے دا کیس چھے پمخ کی زی نو دا سپریم کورٹ پوری ام دا لکل با بنیادی دا لیکل بده دے کیس صحیح دا با بنیادی دا کیس چی مخ کی چلی گی ام پا دی تاندار پا لکلو با چلی گی نو کدا تاندار دا اللہ نا ویرے دا او ٹک لکلے اوکڑو نو قاضی تا با پیسلا دیر آسانش جج تا با پیسلا دیر آسانشی خو کدا پیسے واغستے او چل والے پا کیوکو نو دا کیس چی سمر پوری مخ کی زی او پا دی سمر خلق پریشانا کی گی او کڑی کی پی او کججم پلا خطا شو نو دے گناہ کے بدا تاندار برابر شریکی ولی بشریکی گنیا دے دے غلطی خو دے دے تاندار چی دے دے کھو ریپورٹ درج کھو دے ریپورٹ غلط درج کڑے دے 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 اللہ نا ندے رے دے او چے چاوہ تا بیان کڑے دے نو ڈس زید کڑے او دے عمر پا کیولی کا ڈس زید کڑے او دے عمر بکر خالد ولی چلور وڑا پا کیولی کا نو دا خود ظلم ہو کو یا مثلا کاتب دے میٹر ریڈر دے اس کو خیر کیمری دی خو ریڈنگ سا اخلی او دو والا زر روپے ورکڑی چی پینزہ سو یونٹا میں خرچ کری دی خو اولی کا چسل یونٹا دی اولی کا چسل یونٹا دی دا پیسے تجب کیوا چوا دا پیسے تجب کیوا چوا نہ دے بیان کون کی دا اللہ نہ ونے رید نقصان ہے ہوگو او دا لکوال دا اللہ نہ ونے رید دا حکومت سرے غداری اکڑا دے سڑی پینزہ سو یونٹا خرچہ کڑے وا او دب سیولی کلسل یونٹا خرچہ نو خو کاتے برانے وکو کنا غلطی وکڑا دا نقصان خزانے تا دا چا دا لاسا لار دا دے میٹر ریڈر دا لاسا لار یا مثلا خلق سرکاری دا گا حاصلی کنا سیلاؤنسو نا حاصلی چی دا میڈیکل ایلاؤنس دے دا ٹی اے ڈی اے دے دا فلان دے فلان دے نو میڈیکل ڈاکٹر لورا گئے چی جیز بیماری ما او مالا چٹھائی جوڑا کا دا پیسے با مالا سرکار را کئی دا پیسے با مالا حکومت را کئی زکا جیز بیماری ما چٹھائی را جوڑا کا نو دا ملازم بیان کون کے دے دا ملازم بیان کون کے دے دا ڈاکٹر سے کاتب دے نو دا ٹول علاج کڑے دے دا ضرور کو او بلے جوڑ کا دا لسو ضرور بلے جوڑ کا پی دا لسو ضرور نو دا دی حکومت دا خزانی نا چی دا کم اغلا و شوا پا دی اغلا کی دا ڈاکٹر ہم شریک دے چی اغا غلط خپل پیڑ بانے غلط لکل کڑی دی او دا ملازم ہم شریک دے چی دا دی ڈاکٹر تا غلط بیان کڑے دے دا دی ڈاکٹر تا غلط بیان کڑے دے دا یو بیان کون کے دے بل لکوال دے دوارو تا اللہ وی دا اللہ نوی رے گا نقصان بنکے دا اللہ نوی رے گا نقصان بنکے تا میڈیکل کڑے دے دا پینزو سو روپو نو بل جوڑ کا دا پینزو سو او تا جوڑے دا لسو زرو نو دا خطب بیان کی غلطی کے ڈاکٹر تا ہوئی تم پلی کلو کی غلطی کے کہ یہ واضح دا ایوہ جملہ را غنڈا شو کنا ایوہ جملہ زمان دنیا جہان کے سنا اگر بلکل صفا روانی اگر بلکل صفا روانی خدا ولی چتا پا بازار کی یو غاق فلکے کنا یو غاق ڈکے
نو چې ډیر هم توره وکړې نو زر روپۍ به درنه پرې ولګي، چې ډیر هم دلته خړ کړي که نه نو خو زر دوه زر روپۍ به پرې ولګي. لیکن ستا د وزیر په یو غاښ باندې په تیر شوي حکومت کې هم نه او د هغې نه دوه درې حکومتونه مخکې 135,000 روپۍ غالباً د هغې صرف په علاج باندې لګېدلي دي. چېرته داسې غالباً داسې بیلنس و چې دومره د هغې په یو غاښ په علاج لګېدلي دي. نو دا غاښ خو کله څه شی و؟ خو ظاهره ده چې د خزانې نه په چل ول باندې پیسې راایستل، نو چې چا لیکل کړي دي او شی پاس کړی دی هغه کاتب دی هغه هم غلطي کړې ده، او چې چا ورته بیان کړی دی هغه هم غلطي کړې ده. د سرکاري خزانې نه په غلا کې دا دواړه شامل دي. دواړه څه دي؟ شامل دي. وليملل الذي او بیان دی وکي هغه کس علیه الحق چې په هغه باندې قرضه ده. وليتق الله او ودیریږي د الله نه ربه چې رب ده ده. ولا يبخس منه شيئا او ندي کمی د دې نه څه شی د قرضې نه دې څه شی کمی نه. مثلا دغه ورته ویلي دي د بیان کوونکي چې د دې سړي په ما باندې 200,000 روپۍ قرضه ده، 200,000 روپۍ قرضه. نو زه به تا ته په خوله ویم چې 200,000 ده، خو ته ګورئ په دې لیکلو کې 100,000 ولیکه، دا 500,000 پکې ستا شوې، 100,000 پکې ولیکه. سبا چې په عدالت کې بیا کیس جوړېږي چې 100,000 نو دا نقصان چا وکړو؟ دا د بیان کوونکي وکړو. د مالک د قرضې نه قرضه کمه کړه، ده ته پته وه چې په لیکلو نه پوهېږي، نو دوکه یې ورسره وکړه. ورته پته وه چې دی په لیکلو نه پوهېږي، نو دوکه یې ورسره وکړه. خور له ستام ویوړ ودا څه ټیکسونه زمونږ په دې ځمکه باندې راغلي دي، نو دا ستام د کول غواړي دې ته لږه ګوته ولګوه. هغه غریب انپړه ښځه وه، ګوته یې ولګوله. او په منځ کې دې ظالم لیکلي وو چې زه په حواسو خمسو په صحت په حالت کې اقرار کوم فلانی د فلانی لور د فلانی خور چې دې ورور ته ما خپله برخه پرېښودې ده. غریبه پرې پوهېده نه، او ده ته ګوته ولګوله. نو نقصان چا وکړو؟ دې کاتب هم وکړو، دې بیان کوونکي هم وکړو. فان کان الذی کچرته وي هغه کس علیه الحق په ده باندې قرض دی سفیها کمخلی او ضعیفا یا کمزوری ماشوم دی یا لیوانے دے یا ډیر بوډا دے او لا یستطیع ان یمل یا اسی طاقت نه لري چې بیان وکړي، اسی طاقت نه لري. سړی کله کله داسي چې خچا لا کوي خې خبره ولا ورزي، په چې داسي ورشي واخوا دې خو دې عدالت ته وګوري او د ټر پر ته وګوري او دا شان او شوکت دی او دا سکیورټی دی او دا وردی دی او دا دی او دا دی، په دا اسی پرغز راشي سمې خبرې ته ورانې شي، سمې خبرې ته ورانې شي. نہ یا اسی طاقت نے لری چلے بیانو کی ہوا پخپلا ان یوم اللہ چلے بیانو کی ہوا پخپلا نفل یوم لیل بیاد والا بیانو کی ولیو ہوا وارث دا چلے دا کم قریبی وارث دے دا دا زوے دے دا دا پلار دے دا دا رور دے دا دا تر دے نزدی چے کم وارثان دی پا اغ وارثانو کی دیو وارث والا بیانو کی بالعدل پا انصاف واستشهدوا او گواهان مقرر کئ په معاملاتو کې شهیدین دو گواهان من رجالکم د نارینه استاسونا چې معاملات کې د دوو مسلمانانو نارینه په مخ کې وکا کسبا خبت پیخیږي چې دا گواهان یې پکې فإن لم یکونا کچرتنی په یو موقع باندې رجلین دو سړی که یو موقع داسې ده چې دو سړی نشته نو فرجلن نو گوادش یو سڑے یعنی فل یشہد رجلن گوادش یو سڑے ومرأتانی او دوخزی دا دوخزی با دا یو سڑی پا زیبانی قائم مقام شی نو یا با دو سڑی گوائی یا با یو سڑے او دوخزی گوائی ممن دا اغچانا تر دونا چه تاسوی خوشالی تاسوی خوخوائی من الشهدائی دا گواهانونا او دا خزی دو ولی دی وی زکا زنانا دا سڑو پا مجالسو که دیری نگرزی نو دی اکثر دا سڑو پا مجالسو که پا خبرو که خطا کی گی خبرو کی خطا کی گی معاشرہ ولی عرف که دا غسنا کل خزا ڈاکٹر لزی نا خاون یا رور یا پلار ہوتا ہوئی چی مامو سپری دا زکا چی دا دسی ڈاکٹر تا پورا خبر نشی کولی چیزو تا پورا ترجمانی ہوکم چه پورا ترجمانی ولو کما نو اکثر خطا کی گی پا خبرو کی نو دا دا خز توحین نده
گوا جوړیدل توهین دے کز ذمہ داری دا حق دے سو گوا جوړول دا حق نہ دے دا ذمہ داری ورکول دی خان نو اللہ پاک دا گواہی دا ذمہ داری یو سڑی تا چی تمرا والا کڑی دا نو اق عمر دو خزتا والا کڑی دا دا ذمہ داری دا نو اللہ پا خز رحم کڑے دے کہ توہین کڑے دے چی سڑی تے پا یوازی او کارا والا کڑے چی تبی یوازی کے او خزو تے پا دو کسا والا کڑے چی دق کار با تاسو پا دو کسا او کئی نو دا خو توہین ندے ذمہ داری و تا آسانا کڑے دا دا دے دسے مثال دے چی دو منہ پیٹے دے دو منہ پیٹے دے او تا یو من یو تور پشا کی چی دا خو تا پشا کڑے او دے بل من تا دو کسانو گوری وے خیر دے پینزہ دڑا یو والے و پینزہ دڑا بل والے نو تا دی توہینو کو قدیس را دے مہربانی وکڑا چی پیٹے دے پی سپک کو دا خو مہربانی دا پیٹے پی سپک کڑے دے نو سوک گوا پا معاملاتو کے جوڑے دل سا حق ندے پا گوا جوڑے دو بانے سشے ملاوی گی سا حق خو ندے دا کنا خو ذمہ داری والا کول دی نو سڑی تے ڈیرا والا کڑا خزی تے کما والا کڑا او یورپ والا راو لگی پا دے میں تیراز کئی غامی دین پی تے جاوید غامی دی چنا دا سڑیو دا خزی گواہی برابر پکار دا او قرآن وی برابر ندا دا بوج اللہ پاک چی پا خزا ورا چی نو کم کڑے دے دا خزینا دا بوج تی کم کڑے دے آسان کڑے دے وطا او دیئے پی ڈی رئی وی من خزی لعزت ورکو نبی آخو دا پینزو دڑو پزے پی لس دڑے پیٹے ورا رو وی دا ستا عزت دے دا ستا چی دے عزت دے نو پیٹے درنول عزت دے که کم اول عزت دے پیٹے کم اول عزت دے درنول پی عزت ندے دی خوی پی درنائی گواہی گواہ جوڑے دل صحق ندے گواہ جوڑے دل ذمہ داری دا دا ذمہ داری پہ اسلام آسانہ کڑے دا چھ خیر دے دیوی خزی پزے دو خزی بدے یو سڑی قائم مقام شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ذلی صحابیاتو تا فرمائیو چھ ولی دا دو خزو گواہی دا یو سڑی برابر ندا ناغیوے ولی ندا دا اللہ پیغمبر ولی ندا دا دو خزو گواہی خود یو سڑی برابر دا رسول اللہ وے پزالک من نقصان عقلها دا دی پی پکر کے لگ خرابے و کمے دے دا اغید و جنا دا دو خزو گواہی دا یو سڑی برابر دا خطا کی گی پا گواہی کے دیرا دا دی و جنا اللہ پی لگا اسانتیا کردے دا دا پیغمبر پا خپل خل مبارک باندے وی چی آیا دا دو خزو گواہی دا یو سڑی برابر ندا صحابیات اقرار کئی چی بے شک دا خونے یورپ والا دسر منی او نا غامدی دا دے منلو تا تیار دے مدعی سستو گوا چوستو صحابیات مدعیانی دی اگر وہ امان منو چی دو خزو گواہی دا یو سڑی برابر دا او غامدی پا کہ چوستے چی نا برابر پکار دا نا اللہ نا دی برابر کری تبے چنگ برابر کی اللہ پا صلاحیت کے فرق ساتھ لے دے تبے برابر کی مصر او متجدد کتاب لکلو المرأة الجدیدہ نو علامہ فرید وجدی چی دا شیخ محمد عبدہو شاگردو آغی پی کتابو لکا المرأة المسلمہ المرأة المسلمہ او مولانا ابو الکلام آزاد ترجمہ وکڑا مسلمان عورت انداغی کتاب ترجمہ وکڑا نو پا اغا کتاب کے باقیدہ دا ماہرینو اقوال را نقل کری دی چھے دا زنان صلاحیتونا دا سڑی دا صلاحیتونا کم دی نو چھے کم دی او غیر مسلم منی چھے کم دی مشاہدہ دا چھے کم دی بالعموم نو شریعت داغی دیر لحاظ ساتھ لے دے نو داغی دا دو خزو گواہی دا یو سڑی برابر گر زولی دا چھے دا ذمہ داری پہ تقسیم کڑا او نور وسر ام گنجائش کرے دے چھ حدود او قصاص دا دے گواہی دیر اگرانا دا دا چا پا حد کی او پا قصاص کی گواہ جوڑے دل خوزان لپزور دشمنی جوڑاول دیو دا پختنوں پا کیس کی چھتا گواہ شوئے کنا چھ ما پا خپل استر گولی دل دے چھ زید لگے دل دے عمر وجلے دے نا دا زید وارسان دی بیا پریدی بیستا چکارو تازمون پا سڑی بانے گواہی کولا نو گواہ جوڑے دل خوزان لدشمنی اغسطن دی
نو دا شریعت قانون دا دے دا شریعت قانون دا جمهور امت مسلمہ دا 99% علماء اتفاق دے چھ پا حدودو کی پا تعزیراتو کی پا قصاص کی یعنی پا فوجداری مقدماتو کی دا زنانو گواہی نقبلی گی فوجداری مقدماتو کی دا زنانو گواہی نقبلی گی ہاں دیوانی مقدماتو کی قبلی گی مالی مقدماتو معاملاتو کی دا خضو گواہی قبلی گی بلکہ اسلام کی دسی گنجائش ہمشتا چھ بعض معاملات دسی دی چھ پاغی کی کلس سڑی گواہی کئی اغیل اعتبار نشتا نیوی خضی گواہی لعتبار شتا یو زنانا پا بارک اختلاف دے مقدمہ چلی گی چھ دا زنانا باکرہ دا کہ غیر باکرہ دا بچے پیدا شوے دے خود دی دا پارا گواہ پکار دے چھ دا خود بدری چلور خضو بچی پیدا شوی دی دا بچے پا کدھا کمی خضی نہ پیدا ہو پا دے جگڑا دا پا دے کدھا لسو سڑو گواہی نہ قبلی گی دیوی خضی گواہی قبلی گی پلی ولی دغا ولادت کے سڑی نہیں دغلتا دغلتا خضی موجودی نو دا دی معاملی صحیح گواہی سڑے نشی کولے خضی کولیش دا زنانا دا باکری دا غیر باکری گواہی سڑے نشی کولے خضی کولیش دا یو زنانا دا بچی دا پیدا کے دو دستر گلی دل احال سڑے نشی ویلے دا بخضی ہوئی دلتا با دا خضی گواہی قبلی گی دا سڑی با نا قبلی گی نو دا سی معاملات پا شریعت کشتا چا التا صرف دا خضی گواہی قبلی گی اسلام خود دین فطرت دے لیکن فوجداری مقدمات چونکہ سخت دی بوجھ ڈر زیاد دے نو اللہ دا دشمنی خضی تا نا دا پغاڑا کڑی دا خضی دا دینا معاف کڑی دی ابن شہاب زہری دا سہائے ستو دا احادیثو دا شپگو وارو کتابونو راوی دے دا احادیثو تابعی دے آغا فرمائی او دا آغا دا قولو پنسب الرایا فی تخریج احادیث الہدایہ دا علامہ جمال الدین زیلعی پا اغی کی دا قول نقل دے چھ ابن شہاب وی مزت سنتو من لدن رسول اللہ والخلیفتین من بعده اللہ شہادت للنساء فی الحدود والقصاص دا رسول اللہ دا ابو بکر او دا عمر دا زمانین دا طریقہ را روان دا چھ پا حدود شرعیو کی او پا قصاص کی با دا خضو گواہی نقبلی گی نو دا خضو توہین ندے بلکہ دا پا خضو بانے اللہ دے رحم کرے دے چھ دا دے فوجداری مقدماتو دا گواہ جوڑے دونے دی بچکڑی دی زکر دا خو پا زور بانے دشمنی اور پغاڑا کول دی نو خضو تا اللہ دا دشمنی نا پغاڑا کئی ناغیتی نا برطرف کڑی دی وی دے کس تاسو سر مداخلت نشتا فوجداری مقدماتو کے سڑی پوئے گا و دا دی کارو نا پوئے گا تاسو پا کسان لکار ما بورے گا واپا کما جوڑے گئی دا بوجھ نا شے برداشت کولے نو دے حق تے نزائکو کا مہربانی پہ اوپڑا نا خود سے مثال دے لکہ یو گران کار دے او تا تا یو سڑے ہوئی چھتا دا کارم کوا اسے زان مستڑے کوا تب قلا رکینا لگا رامو کا نو تب اسے بغاوت بکے احتجاج بکے درنا بکے چھ زمان دیر توہینو کو دا نور خلق چھدے نو من پیٹے دے چھتا خیجے او ما توی تے مخیجے و زمان توہینے ہو کو ما تے سپکو قتل دے بڑیر خوشا لی زمان عزتو کو دا بوجھے پا ما باندے روانا چھو نو اللہ پا خضو باندے دا بوجھ ندے ورا چھو لے خضی تینا مستثنا کڑی دی دا حق ندے زائے کڑے مہربانی کڑی دا نو دا دو خضی بولی انتا دولا زکک خطاشی احداہما یود دی دوارنا نو خلن عبارت بدا سیو چی پتو ذکر الاخرا چی یو خطاشی بلا بے وریاد کی یو خطاشی بلا بے چکی وریاد بے کی دس لن بے ویلی بے کنا چی انتا دولا احداہما پتو ذکر الاخرا لیکن قرآن خدا اللہ کلام دے قاضی ابو بکل ابن العربی وائی چھ کدغا الفاظ وے نبیابت نمالو میں دا چھ گواب ای وخزی او دا بلا بولا صرف ہو پاتحی خطائی بولا ٹکی
خطائی با اولا ٹکئی صرف او نور گوائی با دائی وقت زکی نو چه قرآن احدا هما ہوا نو اشاره اکڑا دیتا چه نا گوائی با ایوا نکی گوائی با دوارا کی دائی وقت گوائیو کی نو که خطاش واغا بلا با اولا پتح ور کی بیا با دا بلا گوائی کی نو که خطاش و دا مخکی با اتوریات کی خو گواہ با دوارا ای گواہ با ایوا نی چونکہ اللہ تا خود مخکن علم دے چه زما پا بندگانو کی با دا غامدی غندے او دا متجدیدینو غندے خلق رازی او اغیب پا قرآن کی بوتی وی نو دا ابن العربی دا قلم نے پا خواہ دا نکتو خیجولا او دا اولی کلا چه دا دا دے دا پارا اللہ لکلی فرمائی لی دی چه گورا ایو خزب گواہ نی گواہ با دوارای ایو با نفس پاتح نی دوارا با مستقل گواہانی وَلَا يَعْبَ الشُّهَدَاءُ او انکار دینا کئی گواہان اذا ما دعو کلچ ابل لیشی دا گواہی دا پارا وَلَا تَسْأَمُ او مَتَنگِ گئی ان تَكْتُبُوهُ پَلِكَلُ دَ مُعَمَلَاتُ سُوَغِيرًا كَوَلَ مُعَمَلَوِي او كَبِيرًا او كَغَتَ مُعَمَلَي کدھا ڈیرو پیسو لین دین دے کدھا لگو دے خو پَلِكَلُ مَسْتَلَي کئی گا مَتَنگِ گا مَسْتُو مَانَ کئی گا اِلَا أَجَلِهِ دَنِي تَيْخ پَلِكُورِ ذَلِكُمْ دَا حُكَمْ چِدَي اَقْسَتُو دِرْ دَ انصاف دے عند الله ده الله پنیز باندی و اقوام او دیر برابر اون که دے لی شهادت صحیح گواہی لرا و ادنا او دیر نیز دے دے اللہ ترتابو چتا صبح شک نکوئی پا یوبل باندی نو لکل اکی البتا اللہ پاک فرمائی چکلاس پلاس تجارت دے نو خخدا چی رسید ور کی خوک لکل پک نکے نو خیر دے گناہگار نہیں بیا چھتا دکاندار لے پیسے ور کی چھے او کلو ٹماٹر را تھا او یو کلو چینی را تھا او اغد اللہ رسید در نکی او لکلو نکی خیر دے تا پیسے ور کڑی دیا غصہ ادا در کڑی دے بیا خیر دے کہ لکلو نکی قرص پا کیسے منشتا الا ان تکونا سواد دینا چویدا معاملہ تجارت سوداگیری حاضرتن لاس پلاس تو دیرو نہا چتاسوی گرزوی را گرزوی اڑوی را اڑوی را اڑوی یو کس قیمت ورکی و بلا سودا ورکی قرص پکڑوشتے نا اڑوی را اڑوی بینکم پخپل منس کی فلیس علیکم جناح نشت دے پتاسو چگنا اللہ تکتبوها کتاسو نلی کئی دا و اشہدو خو گواہان مقرر کئی ازا تبایعتم کل چتاسو اغستل خرچول کوئی دا امر استحبابی دے مستحب دی چھتا گواہانو پا مخ کے اوکا وَلَا يُدْوَارَ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ ضرر بنشی رسولے یعنی ضرر مرس ہوئی کاتبٌ گواتا کاتبٌ لکن کتا وَلَا شَهِيد او نگواتا دا یو جملہ دا قرآن چھتا واخلی دا یو جملہ چھلَا يُدْوَارَ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيد کہ پا دی جملے باندے دا مسلمانان و حکومت عمل کولے نو دیر کم کیسو نبو چے اغبا عدالت تا صحیح نمخامخ کے دل خو پا دی جملے باندے دا مسلمانان و دا حکومتون و عمل نشتے مفتی شفیع رحمہ اللہ دا دے وضاحت کڑے دے نور مفسرینو کڑے دے چے زمون زیادتر مقدمات عدالتونو تا پا غلط شکل باندے ولی رسی دا غیب بنیاد دا شده چه نه دا پاکستان پا حکومت که دا گوا تحپوشتا او نه پا که دا کاتب تحپوشتا نو دا غیب نتیجه دا دا چه صحیح کیس عدالت تا نه مخامخ کیگی چه کم مخامخ کیگی پا غیب که بحیر پیری ولی دا کاتب تحپوش ولی نشتا کاتب سوک ابتدائی ریپورٹ سوک لیکی خدا یو چوکے انچارج بھئی یا یو تاندار بھئی پولیس والا اغا بھلی کی دا ریپورٹ کنا نو اغا دا چوکے انچارج او اغا تاندار اغا دا اس پی او دا ڈی اس پی او دا ڈی آئی جی او دا ڈی پی او وغیرہ دا اغی عمر با اختیار آنا دے دا اغا دیر کم سکیل دے دا اغا دیر کم اختیارات دی نو چا اغا لیکل کئی ناغت دا طول خطرات مخیطی چھے کما ریپورٹ بولی کو
او دا فريق مخالف زورور دي بدماشان دي مالدار دي سرمایه دار دي حکمرانان دي نو کدا کسان بر لاړل او زما افسر ته غلط رپورٹ ورکو نو اسنه چې زما نوکری په خطر کې اسنه چې ما بر طرف کې چرتا یا بدماش سړی دی نو کدا رپورٹ ز غلط د خلاف لیکما صحیح نو بیا خدای ما پریدی نا یا مې وجنی یا مې د زینه بدلی خو سه مصیبت برا ته پیښی او حکومت خو زما سپورټ سم نه کوي اته نظر ته پټه ده چې حکومت خو زما سپورټ نه کوي خو چې سکون دا مې په خپل سر دی ناغزان له د تیښتې لارې پکې ګوري چې د دې بدماش نه به څنګه بچ کېږم د دغه افسر نه به څنګه بچ کېږم د دې ایم پی ایم این ای نه به څنګه بچ کېږم هغه ټولې لارې ځان ته ګوري چې دا لارې به ځان ته څنګه پکې کولو پرېږدم دا خو مخې ته بدماش دی مخې ته ایم پی اے دی مخې ته ایم این اے دی مخې ته گورنر وزیر اعلی دی مخې ته افسران دی او زما خو د هغې سره به ډغرې وس نه لري نه رسي نو دی صحیح رپورټ نه لیکي اخوا دیخوا وکړي پکې صحیح رپورټ نه لیکي اخوا دیخوا وکړي ولې دی په ځان یریږي غریب او گواه نو د پاکستان په پا عدالت کې چې گواه جوړ شوی نو بے تنخواه نوکری دې ځان له وکته اوسو چې د گواه جوړ شوی که نه نو دشمني خو دې ځان له ده خو بے تنخواه نوکری دې موکته یو خو چې گواه جوړ شوی او ودې ویل چې زما د مخې دا زید راولګېد او په دې عمر ډزو کو مړی کو نو چې دا گواهي دې وکړه نو د زید رشته دارو دشمني دې په غاړه واغسته حکومت ستا هیڅ تحفظ اوس نه کوي د زید د رشته دارو دشمني پوهېږ او ته پوهېږ حکومت مداخلت نه کوي ستا دپاره ستا دپاره هغه هیڅ حفاظت انتظام نشته که نشته په قانون کې چاته معلوم دی چې شته او بل طرف ته چې گواه جوړ شوی نو سبا له چې ګوري پولیس واله سبا د قاضي سمن ورسره وي څه کې قاضي دې غواړي عدالت کې تاریخ دی ته پکې گواهي عدالت کې تاریخ دی ته پکې گواهي نو لاړ به شي گواهي خو به وکړي چې زه ثواب دی د دې مسلمان حق دی اوبه کوم گواهي نو گواهي دې وکړه نو ستا نه ریکارډ تیار کړو چې دا قتل په څو بجې باندې شروع په څو بجې شروع او دې سړي چې ډزو کړو کوم طرف ته لاړو او کوم ټوپک وسرو او کوم قسم کارتوسو پکې او دا سړی چې راپرېوت نو خپې کوم طرف ته وي ته انصاف وکړه چې دې خوا سړی په وینو کې تړقېږي نو ته به ګړۍ ته ګورې چې ټیم څه دی ګړۍ ته به ګورې چې ټیم څه دی سړی ته به ګورې چې ټوپک وسره کم یو او توقع پسې به ګرځي چې دا کم کارتوسو دا کم قسم کارتوسو او چې دا سړی راولید نو خپې کوم طرف ته شوې دغه وخت کې به سړی دې ته ګوري که ورځي به سړی به راوچتی چې سړی بچ کول غواړي اوسه نو دا نقطې بدله زه نکاح کې گواه وم او کیس جوړ شوی نو دوه درې وو کې دغه تلی وم څلورو کې بلکې تلی وم خو یو کې دا و چې نور هر څه تېر شو هر څه دې پاتې شو ما سه خپل ریکارډ و چې دا مهر دی دا تاریخ دی دی گواهان دی دی د نکاح ورور دی دا د نکاح لک دی د شناختي کارډ نمبر دی او دا مقدده کلی دی دا نکاح تا څه ټیم تړلی وو دا نکاح چې تا تړلی ورځ وه که ماسخوتن وو که سهار وو که ماسپخین وو دا دې څه وخت تړلی وه د دې د کیس څه تعلق دی چې نکاح دې څه وخت تړلی وه الان کې دا صرف د هغه وکیلانو د چا د راګیرولو دپاره سوچونه چې دی به زه په څه طریقه باندې لږ غلی کړم چې دا کار مې پکې نه دی کړی نه ما زموږ معمول دا دی چې موږ ټول نکاحونه ماسخوتن پسې تړو ټول معمول دا دی چې ماسخوتن پسې تړو اکثر دغه سي اکثری معمول خو واقع دی دغه سي دا غي نه پس ځان څخه خپل رجستر کې لیکم چې بعد الظهر او بعد العشاء او بعد العصر چې دا هم چېرته په دروغو کې رانه شم په عدالت کې چې دا مې څه وخت تړلی وه نو دا چې نن یې دنه بیان واغسته چې لس بجې وي او تا نه خو به یری وه خو لیکل دي هلته نو سبا له چې دې ورته وې چې تقریبا لس بجې وي نو بل ریکارډ یې نه تیار کړو نو چې په درېیم ځل باندې گواهۍ له لاړې او ورته دې وې چې یاره داسې نه لس بجې خو شا ټیم ونو نو بس اوبه لیکي دا کیس کمزورې شو ځکه چې گواه ته ټیم معلوم نه دی چې کوم ټیم بس شوی وو نو دا تنګۍ په چل ول باندې نو اوس د مسلمانانو طریقه صحیح چې د مخې مړی وشي د مخې نو که دکان کې ناست دی نو شټر به راکاږي
او چې پولیس والا راشي یره جیز خدا خو وخت منزل ته لومه یا دغه خو زه ډوډۍ نه تلې ومه ما ته پته نشته چې دا چا مړ کو دې دا دروغ ولي وای خپل حشر وته مخکې معلوم دی چې یو مې دشمني په غاړه ده حکومت زما حفاظت نه کوي او بل بے تنخواه نوکری ده او هر ورځ به مې پولیس والا وستنګي او په عدالت کې به ټوله ټوله ورځ انتظار وسکومه نو نه صحیح ګواه میلاویږي او نه صحیح محرر میلاویږي ولې نه میلاویږي غلطي د چا ده بنیادی غلطي د حکومت ده چې حکومت د دې خلکو تحفظ نه کوي که حکومت کې دا قانون وې چې کم سړی په معامله کې صحیح ګواه شو او دې ګواه ته چا معمولی دمکی قدرې په اشاراتو کې ورکړه نو دا هغه کور او دا هغه جایداد او هر څه به سرکاري ضبط کیږي او د ده د تپوس من بیا څوک نه کوي داسې حشر به ورسره کوو ته بیا ګوره څوک دې ګواله بیا دمکی ورکي که نه ګواله دې بیا څوک دمکی ورکي یا دې تاڼهدار له څوک دمکی بیا ورکي خو تاڼهدار غریب ته پته ده چې زما په پشت باندې حکومت زما حفاظت نه کوي ګواه ته پته ده چې زما حفاظت څوک نه کوي بیا چې څه کوم زما په خپل سر دي نو هغه خپل ځان ته ګوري چې زما څومره وس دی نہ غبیا پٹی گی نہ گواہی نہ پٹی گی صحیح گواہ نہ ملاوی گی جعلی گواہان پہ پیسو بانے ڈیر پیدا شی او صحیح پہ کیڑو ملاو نشی ولی لا یدوار رکات مو ولا شہید پہ دے بانے ضرر دے دا ضرر نہ دفع کی گی حکومت نہ دفع کی زکا ولا یدوار را او ضرر بنا رسولے کی گی کاتب تا ولا شہید او نہ گواہ تا و ان تفعلو او کدا کارمو کو گواہ او کاتب تم ضرر ارسو فإنه فسوقم بكم نذاقي پتا سبان دي واتقوا الله ويريغي دا الله نا ويعلمكم الله او تعلیم در كي تاسو تا الله خي تاسو تا الله خبل حكمنا والله بكل شيء عليم الله پا هر سبان دي پويدون كي دي اس يوبل حكم كي اغدا دي چك كاتب دا تنملاوي گي نا يوبل طريقم پا شريعت كشتا چه مثلا زتا تويما چه مال زر روپای قرض راكا او مياش پس بے درکم او تما ته وی چې کاتب خوشتنا گواهان خوشتنا او څه پته لګی ته بیا مال رانه کی یا زمانه منکر شي یا رانه وتختی چلتا نو دا پیسې به مال شوک را کوي نو زتا ته وی ما چې دا د 1500 روپو غړای دا دا ځان سره کا چې کله ماستا پیسې در په دامه مال واپس را کی دقت ترهن مرهونا ریحان وته وی مونږ ته پښتو کې غاڼه وایو پختو کې غاڼه دا یا ګروی دا افغانان ورته ګروی وای نو یا ګروی دا یا غاڼه دا عربی کې رهن او ریحان او مرهونه دا نو په اسلام کې رهن جایز دی رهن په اسلام کې جایز دی خو فقها وای رهن څه ته وای حبس الشیء بحق يمكن استيفاؤه منه حبس الشیء بحق يمكن استيفاؤه منه د خپل حق په عوض کې د چا نه داسې شی په قبضه کې ساتل چې ستا د قرض اصولي د هغې نه بیا ممکنه وي دغې ته رهن وایي نو دا رهن په اسلام کې روا دی لیکن قرآن د هغې حیثیت ذکر کړی دی چې مقبوض وه مقبوض وه رهن به د څه دپاره وي صرف ستا په قبضه کې به وي چې دا د قرض د اصولولو یو اسره ده د هغې یو سهاره ده دا غی وثیقه او اعتماد دے نو گانا خیر دے دزان سر ایسارا کا اسلام کے دا گانی تصور چا دے وثیقه اعتماد حفاظت قبضہ کے ساتھ لو اس کا چرت دا گانی دا حیثیت سڑے ختم کی سنگ بے ختم کی تا تزویم چی مال یو لاکھ روپے قرض پکار دا او تما ته وی چې یو لاکھ روپے قرض د قد حاضر را خدا خپل پټه یا د خپل کور یا د خپل دکان یا د خپل گاڑے دا زما سره غاڼه کا نو کال پس چې ته زما د لاکھ روپے راکی نو ستا د پټه بزتا ته پریدم ستا د کور بزتا ته پریدم ستا د دکان بزتا ته پریدم ستا د گاڑے بزتا ته پریدم نو دا غاڼه خو ټیک ده دا غاڼه ټیک ده خو کدا دسی چې زما په پټی کې به تک فصل کری او رې دے بے او پیسې به دی په پیسو پرتی نو دا خو بیا گانا نه ده دا خو بیا سود دے ځکه ستا قرض په قرض پروت دے او بغیر څه د اجارې نه زما پټی کری او رې بی او فصل کور ته وړي
دا خو سود دے کل قرض جر نفعا فهو ربا پیسے دے پیسو پرتی دی او زما پا کور کے اسی گی بے کرائے پا کیوں اسی گی پیسو دے پیسو پرتی دی او زما پا دکان کے سودا خرسے او کرائے نہ راکے پیسے دے پیسو پرتی دی او زما گاڑے گرزے خلارے او کرائے نہ راکے نو سود نور ستا ہوئی خدا غیتا سود ہوئی گنا دا خو تا گانا نکے دا خو تا سود کے ہاں یو صورت داغی جائز دے اگر دا دے چھے کتوے چھے زمان لاکھ روپے ستا سر گانا دی ہاں قرض دا نو تا دا پٹے زمان سر گانا کا خو یو جرے پٹے دے او دا یو جرے پٹے چھے یو زمیدار دا مالک نا اجارہ کئی نو 15,000 روپے کال داغی اجارہ دا 15,000 روپے کال دا اغی اجارہ دا نو زبا دا سے اوکما چستا دا گانا پٹے شڑ پروت دے نو دا بززان لہو کرما ہر سچی پہ کرمزان لبو کرما او کال پس چی تمال روپے راکے نو دا دی پٹی اغا اجارہ 15,000 روپے با دا غینا کٹ کو او 95,000 با مال راکے نو دا خو ٹک دا دا خو پا قرض بانے بیا اضافہ غختل ندی بلکہ دا دغا پٹی اغا اجارہ دا قرض نہ کٹ شوا دا قرض نہ سشوا کٹ شوا بیا خو سیدہ لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی مثال منتا بیان کرے دے یو سڑی دا بل سمیخ گانا کرے دا اسے اس را گانا کرے دے نو دا مرتہن دا گانے والا دے اوئی چہ دا میخ چز ساتما خدا خدا ورزی دا 200 روپو براو کلو بسرا نخوری نو دا سے با حکم چیزا دا بہر نا دا 200 روپو کم پی را وڑما نو اقا پی با دا دے میخی نزو لشم اقا بزو اخرم او دا 200 روپے خرچا چی پاگا مالک پسی زی سابو ما نو دا با پاگا پسی نی سابو ما دا پیسے با پیزا دا خپل جیبا ولگم پا دے میخا باندے او دا دے پی بزو اخرم نو بیا خو خیر دے کہ دیشی معمولی کمی بیشن پا کرا شیغا معاف دے کہ دیشی تا گیا دا دونی مسو ورکڑی او پیدل دا 200 درکڑی کہ دیشی چی تا گیا دا 200 ورکڑی او پیدل دا دونی مسو ورکڑی دا کمی بیشے کرا گئے دا معاف دے خیر دے نو دقا سکتا دا دے دکان او دا کور دا کرایا دا خپل قرض نا کٹکے خو ٹک دا او کنو کٹکے نو دا خو تا پا قرض بانے سود اخلی دا گانا بیا حراما دا دا چی دا پختنو کم گانا دا کنا چلس کالا پردے پیسی سارے کا استا پٹے باغ کری او ری بی بے دا گانا نا دا سود دے دا گانا نا دا سنوں دا گانے دے دا سود دے دا گانا خو حرام دا خو شریعت کے دا گانے تصور اغا صرف دا دے چدا با پا قبضہ کے ساتھے مالک تبے نا پرے دے کہ مالک والا قلبہ و غیان او ٹیکٹر را ولی نتبہ و تصوے چھ خان اول زمان پیسی را کنو بیا قلبہ را ولا و بیا ٹیکٹر را ولا چھ ترسو دے زمان روپائی نہیں را کڑی پٹے با دے شڑ پروتی کرلے را نشی ناغ تبے ام نا پرے دے او تبے ام زان لنا کرے نو مالک سب غمی چھ زمکہ میں شڑ پاتی کی گی پردے پیسے ورکم چھ دازمکہ را تازہ شی صرف پا قبضہ کے بے ساتھے امام جساس حنفی پا تفسیر جساس کی فرمائی لی دی چھ قال ابو حنیفتا و ابو یوسفا و محمد والحسن بن زیاد و زفرو دا فقہ حنفی معروف کسان ہم دا قدیم امام ابو حنیفہ قاضی ابو یوسف امام محمد حسن بن زیاد زفر بن حزیل پا فقہ حنفی کی چگر زیر امام سے بندہ قمل گری شاگردان دی وی دا دیر طول اتفاق دے چلا یجوز للمرتہن الانتفاع بشیئ من الرہن ولا للراہن چھ دا مرہونی نبنا راہن دا دی مرہونی مالک اغبم تی فیدن آلی او مرتہن دا قرض مالک دے بم تی فیدن آلی دا دی امامانو اتفاق دے چھ گانا شے دے گانا صرف پا قبضہ کی دا ساتلو شے دے گانا دا امدن شے ندے پا قبضہ کی دا ساتلو شے دے دی افغانستان او ماورا او نہر کی دی لئے اوہیلہ جوڑا کرے دا بیع بشرط الوفا بیع بالوفا دا حرام اہیلہ دا نجائز اہیلہ دا اگر دا دا چھتا مالا یو لاکھ روپے قرض راکا زتا سزمک گانا کوما
نو تما ته وی چې د سیدا چې د خپل ازمکا د یو کال پوری په ما باندې 1,00,000 روپۍ را خرڅ کا نو زه به تاله قیمت در کما کال پس چې کله 1,00,000 روپۍ پیدا کی نو دا ازمکا به زه واپس هم په تا بیرته خرڅ کم 1,00,000 روپۍ باندې نو دا ومکه ګاڼه ده خو شرط یې ولا بدل کړه بیع بشرط الوفا دا کومه پتا در خرڅ کړه 1,00,000 روپۍ خو په دې شرط چې د 1,00,000 روپۍ بیا کله ما پیدا کړی نو تاله به درکړم دا ځمکه به واپس ما لراکې نو دا مکه ګاڼه ده خو شکل یې ولله بدل کړی دی دا ناجایز ده بیع بالوفا بیع بشرط الوفا د ګاڼې د حلالولو لپاره ناجایزه هیله ده په دې نه حلالېږي دا کل قرض جر نفعا فهو ربا دی دا په قرض باندې اضافه غوښتل دي وَإِن كُنْتُمْ كَچَرْتَ يَيْتَاسُ عَلَى سَفَرٍ پَسَفَرْ كِي نو گانا یوازی پَسَفَرْ كِي نئی خواه خدا قید اتفاقی دے اکثر پَسَفَرْ كِي ضرورت پیخی گی ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا یو یہودینا دا کور دا خرچے دا پارا دیر سواعا اربشی اغسطے وے دیر سواعا اربشی تینا اغسطے وے خو پیسے پا مقبان دے دا پیغمبر سا نوے او اغه يهودي اس قرض ورکولنا نو نبي عليه السلام خپل زغره غاڼه کړي په مدینه کې سفر کې نو په حضر کې په مدینه کې خود دې ابو شحم يهودي سره رسول الله خپل زغره غاڼه کړي وا او د کور د خرچې د پاره ته وربشي اغستی وی دیر سوا وربشي وی نو په سفر کې هم غاڼه روا ده او په غیر سفر کې هم روا ده ولم تجدوا او تاسو بیا نه ممی کاتبا سوک لیکونکې نو پرهان شته دی بیا ګاڼه اغستل مقبوض وه په قبضه کې ساتلی شوي چې دا به د آمدن ذریعه نه وي صرف په قبضه کې وي په ان امنه بعضکم که اعتماد وکي بعض ستاسو نه بعضن په بعضو نورو باندې چې ګاڼه د ننالم خو روپۍ مې دله درکړي شی مې د باندې قرض خرڅ کړو په نیټه به راکي فَلْيُؤَدِّ الَّذِي وَرَدَكَ أَغَكَسْ أُؤْتُمِنَا چې په د باندې اعتماد شوه دی دې ورکی امانته امانت خپل دلته کوم امانت دی قرض ها قرض ته په دې آیت کې څه ویل شوه دی امانت باقی به سورته نساء کې ان شاء الله راځي چې امانت قرض ته وایي امانت نور مصداقات هم په اسلام کې شته وليتق الله او دې ریګه د الله نه ربه چې رب د دې ولا تكتموا الشهاده او مپټوي گواہی حکم زه کې گواہی مپټوي په کم زه کې شتا د گواہی د پټولو د وجنا د چا حق ضایع کیږي نو الته گواہی مپټو ګنا ده او په کم زه کې چې د چا حق نه ضایع کیږي یو سړی د شراب ولید یو سړی د ګنا ولید نو پرده په واچوا ته د مسلمان په عیب باندې پرده واچي الله بستا پر عیبونو باندې پرده واچي هغه په حدیث کې راغلی دي چې څوک د مسلمان په عیب باندې پرده واچي خلکو ته نه ښکاره کوي په خلکو کې نه شرمایي نو الله به د ده په عیبونو باندې پرده واچي د ګناهونو به د خلکو نه پټ وساتي نو شرمول به بیا نه کې بیا پې پرده واچوه خیر دی خو که ستا د ګواهۍ د نه کولو په وجه د چا حق ضایع کیږي نو بیا پې پرده مه اچوه بیا ګواهي وکړه چې ستا د وجنه هغه حق ژوندې شي هغه حق ضایع نه شي چرته نو په احادیثو کې چې دا راغلی دي چې څوک په مسلمان پرده واچوي الله به د ده په عیبونو پرده واچوي نو دا د هغه صورت دپاره دی چې د چا حق نه ضایع کیږي نو بیا پرې پرده واچوه او چې حق ضایع کیږي نو لا تکتم الشهادتا بیا به ګواهي نه پټې ومن یکتمها او چا او څوک چې پټی ګواهي په انه آثم قلبه بے شک گناہگار دے دے دزلو واللہ بما تعملون علیم اللہ پا اغا کارونو چتا سوئی کوئی پویدن کے دے آخرنے دعوت توحید پا سورت بقرہ کی پا سلورم زل باندی بیا معاد کی گی یا ایوہ الناس اعبدو کیوا الہکم الہ واحد کیوا آیت الکرسی کیوا او دا سلورم زل دے چے اختتام دا سورت کی دعوت توحید دوبارہ بیا معاد کی گی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض خاص دا اللہ دا پار دی اغت سچ پا اسمانونو کی دی او اغت سچ پا زمکہ کی دی دا اللہ دا پار دی دی سمانا دا
قاضی ثناء الله پانی پتی رحمه الله تفسیر مظہری کے وائی چل اللہ خلقا و ملکا و ملکا خلقا و ملکا و ملکا پزمک و اسمانون کی چتسی دی دا اللہ پیدا کردی یو مچم پک بل چانہ دے پیدا کردی دا اللہ پیدا کردی دی و ملکا او پدے طول باند اختیار دا اللہ دے اختیارو نہ دا غوثانو دے نہ دا اولیاءو دے نہ دا شہداؤ دے اختیار پدے طول کائنات دا دا اللہ دے و ملکا او بادشاہیم پہ دا اللہ دا دا دیر طول کائنات بادشاہی حقیقی اللہ دے نو دیر طول کائنات والا بانے اللہ دے چھ قانون بدا اللہ منی دستور بدا اللہ منی نظام بدا اللہ منی او چھ دا اللہ دا نظام پزید غیر اللہ نظام منی نو دقا سے مشرک دے لکہ دا اللہ پزیبانے چھ بوتا سجدہ کئی دقا سے مشرک دے لکہ چھ بوتا سجدہ کئی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ او اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ نو دقا سے مشرک دے لکہ بوتا سجدہ لگا والشرک دے نو دا غیر اللہ نظام دا قرآن پا مقابلہ کی منل اغم شرک دے خو شرک پا الحکم دے اغا یو شرک پا العبادت دے او دا شرک پا الحکم دے وَإِن تُبْدُو كَتَاسُ يَوْبَ الْتَخْكَارَكَ وَيْمَا أَغَ خَبَرِي فِي أَنفُسِكُمْ چِسْتَاسُ پُزْلُنُو كِدِي أَوْ تُخْبُوهُ يَيْدَ يَوْبَ الْنَپَتِ سَاتَي لَكَ نِفَاق دے ریاکاری دا عصبیت دے دا دنیا محبت دے تکبر دے حرس دے حسد دے مظہری وی دا سے قسم خبری آدئی کَدَا تَاسُ يَوْبَ الْتَخْكَارَكَ حساب بکی تاثر پا دے باندے اللہ نو وسوسے پا کے داخلی نشوی خان زکا وسوسہ غیر اختیاری شے دے وسوسہ غیر اختیاری شے دے دا آیت چھ نازل چھ صحابہ دے پریشانو پیدا خو زمان زلونو تا وسوسے رازی او کدر طولو حساب راس اللہ کئی نو بیا خو گرانا دا نو رستو آیت بیا نازل شو چھ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا نو صحابہ بیا مطمئن شو خوشح نو پاغی خبرہ سے حساب اللہ نہ کر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چہ ان اللہ تجاوز عن امتی ما حدثت انفسها ما لم يتکلموا او يعملوا به چہ زماد امتیان ازلت کم وسوس رازی ترسوی چہ دے وسوسی مطابق عمل نہ دے کرے او پدے وسوسی تلفظ نہ دے کرے اگر پوری پہ گناہنگار نہ دے اسی کزیر عزیز لطا نو گناہنگار پہ نہ دے خیر دے بس اعوذ باللہ دے وی او دا اللہ پناہ دے غواری او گناہنگار پہ نہ دے فیغفر لمن یشاؤ بخنا بکی اغا چاہتا چیرہ دو کی ویعذب من یشاؤ او عذاب بورکی اغا چاہتا چیرہ دو کی واللہ علا کل شیئن قدیر اللہ پہ ہر سبان قدرت لرن کے دے آمن الرسول ایمان راوڑے دے ہر پیغمبر بما پا اغا احکام باندے انزل الیہی چنازل ولیشی دتا چنازل شوی دتا من ربیہی دتا رفد رب دتنا والمؤمنون او طول مؤمنانم ایمان راوڑے دے کلن آمن باللہ ہر یو ایمان راوڑے دے پا اللہ و ملائکتی پا پرشتو دا اللہ و کتبی پا کتابون دا اللہ و رسولی پا پیغمبران دا اللہ لا نفرق بین احد من رسولی ہس فرق نکو منگ پا منلو کی پمینز دا یو تن کی دا پیغمبرانو دا اللہ نا دا الفاظ مخی تیر شوی دی چھ فرق دا درجاتو خوشتا دا مرتبو خوشتا خو پا منلو کی فرق نشتا طول پیغمبران دی دا اللہ وقالو اوائی دا مومنان سمعنا منواوری دل دا اللہ حکمنا واتوعنا او منخو بے تابداری کو او منافقانو بچویل سمعنا وعصوینا سمعنا وعصوینا او مسلمانان سوئی سمعنا و اطوعنا منگو آورید الاسخو بے منو اسخو بے تابداری کو غفرانکا بخنق وارستانا ربنا ایز من ربا و الیک المسویر امتا ترا گرزی دل دیدر طولو لا یکلف اللہ بوج نا چی اللہ پاک تکلیف نور کی اللہ پاک نفسا ہیت یو نفس تا دا دے آخری دو آیتونو پا بارکی چی آمن الرسولو نوالا تر آخر پوری دا دو آیتونو دی 285 و 86 نمبر دا دے پا بارکی پا صحیح بخاری کی دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہونا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک نقل دے
چه من قرأ بالآیتین من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. كم مسلمان چه دشپی د سورة بقرة دا دو آیتون اولولی دا والکافی دی د دې شپې د ذکر او د ثواب لپاره او د حفاظت لپاره او د ایمان د تجدید لپاره دا آیتونه دل کافی دي چې د شپې دا دو آیتونه ولولي. لا یکلف الله تکلیف نه ورکوي الله نفسا هیڅ یو نفس ته الا وسعها مگر په قدر د طاقت د ده په اندازه د طاقت د ده لها شته د دې نفس لپاره ما فایده د هغه کارونو کسبت چې د کړي دي وعليها او وی به په دې نفس باندې مکتسبت بوج د هغه گناهونو چې د کړي دي بوج د هغه گناهونو چې د کړي دي. او په بلاغت کې بیا دغه هم نکتی دي چې د نیکۍ دپاره کسبت ویلی دی او د ګناه دپاره اکتسبت ویلی دی نو په دې کې هم څه نکتی دي. من جمله یو د هغې نه دا ده چې د نیکۍ اراده قدرې وکړي نو هم ده ته ثواب ملاویږي مجرد ذکر کو او د گناہ باب افتعال ذکر کو مبالغه ده پکې تکلف ده پکې تخیر ده پکې چې د گناہ اراده وکړه خو به ته توبه وویسته نو گناهګار نه ده بے پرې خو گناہ گناهګار نه ده خو چې د گناہ عمل یې وکړو نو گناهګار ده. نو اکتسبت ذکر کو چې د نیکۍ په نفس اراده هم ثواب ده او د گناہ په کولو باندې عذاب ده. نہ اکتسبہ کی مبالغہ خود تخیر پکی دے. ربنا اے زمان رب لا تؤاخذنا من سمنگا ان نسینا کچرت زمان نیر شستا حکم او اخطعنا یا من خطاشو. نو دا دعا اللہ قبول کرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی رفع عن امتی الخطأ والنسیان ومستکرہو علیہ زما امت نچے پا خطا کم کاروشی یا پا یرت کم کاروشی نو پا قیامت کے با اللہ پاک باغی بانے والا سزا نہ ورکی پا خطا یا پا یرت یا اکاروشو قیامت کے با سزا نہ ورکی. دنیا کے خو پا خطا باندے اکار کردے دے نو داغی تاوان با ورکی پا نسیان بانے پا مانزے کی خبری کردی دن دا منس خو با بیا کئی خو پا آخرت کے با گنانگار نہیں. ربنا اے زمان ربا ولا تحمل او مغرز و علینا پا منگ باندے اسرن اغا بوج کما حملتہو سنگ چتا بار کڑو او غرزولے دیو اغا بوج علی اللذین پا اغا خلقو من قبلنا چزمم نمخ کیو سمراد دی گران گران حکمون مراد دی چی بنی اسرائیلو بانی سمر گران حکمونو پنزوس منزونو پی یا چلو رمعی صد زکاة وا کپڑا بے پلی تشونو قینچی کولا بے پی اگو بانی نپا کی دا گناہ بے اکڑ پا دروازہ بوتے لکلے شیو پلانی دا گناہ کردی دا سمر مشکلاتو اللہ اغا شگران حکمونا پا منگ مرا چوا. ربنا اے زمان ربا ولا تحملنا او مبوچ کوا مبار کوا پا منگ باندی ما اغا تکلیفونا و مصیبتونا لا طاقت لنا بیہی چنشت دے طاقت زمان دا پارا دا غید برداش کولو دسی مصیبتونا پا منگ مرا ولا چی دا غید برداش منگ نشو کولے. وعفو عنا معافیو کا منگتا واغفر لنا بخنو کا منگتا ورحمنا او رحموکا پا منگا. ابن کثیر وی وی سوک چی جرمو کی اگر دریو شئینو تا محتاجی یو دیتا محتاجی چی سزاو تا ملو نشی دیتا محتاجی چی سزاو تا ملو نشی دویم دیتا محتاجی چی خلق رابانی خبر نشی رسوا نشما او دریم دیتا محتاجی چی دا جرم رانا اندہ چا تبیاو نشی مجرم دی دریو شئینو تا محتاجی یو دا جرم مکڑے دے سزا ملو نشی دویم دا خلقو کی شرمندہ نشم درہم دا آئندہ پا کی بیا اختہ نشم نوعفو عنا معافیو کمنگتا چا سزا نبچو وغفر لنا او بخنو کمنگتا چا پا خلقو کی رسوا نشو. غفرن پتولو توئی مغفر دا اس پنی اگر ٹوپائی چا سڑے پی سر دا دشمن نپٹھائی نو بخن راتو کا چا پا خلقو کی رسوا نشو نہ دنیا کی و نہ آخرت کی او رحم راباندے او کا چھے آئندہ چرتا بیا پا گناہ کے واقعی نشو نو تقرار نہ دیکھا تاکید نہ دے تاسیس دے. انت مولانا ابن کثیر دا تاسیس ذکر کرے دے انت مولانا تی زمان مددگار مولا ازاد شدہ غلام تم ہوئی
آزاد کرده تم وی د ترزوی تم وی دوست تم وی مددگار تم وی وارث تم وی دیر شیمانی دی د مولا خدیزه کی د مولا ترجمه او کا مددگار مددگار ولی ورپسې فن سرنا ده کنه فن سرنا من سمدد او کا ندا په قرینه ده چې انت مولانا تزمن مددگار فن سرنا نو من سمدد او کا علی القوم الكافرین په مقابله د هغه قوم کې چې کافران دي خو په څه شي کې راسره مدد وکړه د کافر په مقابله کې راسره په څه شي کې مدد وکړه هسې نه چې ته وې چې دا آیت خو چې د انډیا او د پاکستان میچي نو وی وایه چې الله ته راسره امداد وکړه هلته یې ونه وی چې ته غلط منطبق نه کې ښه کم کشمیر پته کول دي چې انډیا یې وګټل او یو بیلل میچ یې وګټو یو بیلو نا نا امام فخر الدین رازی پا تفسیر کبیر کی وائی چھے پتسے کی زمان سے امدادو کا فی محاربتنا معہم پی محاربتنا معہم چھے زمان دا دے کافر اس را جنگی نو زمان امدادو کا ندا چھے ہندوستان جازو نرا رہولو او مسلمانانو دو آگانے غختلے او دے فوجیانو تے دزلو نو دو آگانے کھولے چھے اللہ دے والا وشور کی چھے سوتے نورم را گزار کی نا دا فن سرنا ترجمه وا دا فن سرنا ترجمه نی وا چه اللہ دا کافر اس را پا جنگ کولو کی زمان سر امدادو کا وفی مناظرتنا بالحجت معهم وفی مناظرتنا بالحجت معهم او چه کل دا کافر اس را مناظری دا بین الاقوام داعیان چی دی نا دا غیس را دا دین پا مسائلو بانی بحثو نکی گی باقی دا نو اللہ چھے کل دا مسلمانانو سر دا کافر و بحثنائی نو دا مسلمانانو امدادو کا پا بحثنو کی و پا دلائلو کی و مناظرو کی دا مسلمانانو امدادو کا وفی اعلاء دولت الاسلام علا دولتهم او دا مسلمانانو حکومت دا کافرانو پا حکومتونو باندے زورور و با غالب کا ہاں وہ سیاست پا اسلام کی نشتا ندا خو امام رازی پا تفسیر کبیر کی اولی کر چھو وفی اعلاء دولت الاسلام علا دولتهم دا مسلمانان حکومت داغی پا حکومتن بان غالب کا دا مدد زمن سرو کا فنسرنا مدد زمن سرا علی القوم الكافرین پا مقابل دا اغا قوم کی چھ کافران دی